السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبائیں ہمارے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، تیر شوی درس کے منگا پا سورة المائدة کی لگیو او پا سورة المائدة کی منگا بو دیر شم نمبر آیت رسی دلو یا یو دیر شم نمبر آیت پا دی آخرینی ایتونی کی واقع ہے دا حابیل او قابیل اغا ذکر شوا چی ولی قابیل راولا گی دو حابیل ملکو دینی او دا مسئلہ واضح شوا چی اولا نی قتل چی شوئے دی اغا دا سدلاس شوئے دی حسد دلاس اولا نی قتل دا حسد دلاس شوئے او داوت داتی موازیح شوا چی پز مکہ کی چی پاس مانونی کی چی اولا نئی نافرمانی دا اللہ شوی دا اغای ابلیس کری دا او اغایم دا صدر آسک کری دا دا حسد دا آسک کری دا حسد دو خطرناک بیماری دا انسانانو کی اولا نئی قتل دا دا حسد دا آسک اسمانونو کی گناہ دا ابلیس دا صدر آسک دا حسد دا آسک نا دی گناہ نزان لری ساتھ دا تبایی کئی دا انسان اللہوی چی دخ پر روری مرکو او بیا یو قارغر آگے چی آگا دا بل قارغر دا پار زیو کنستو بایی که خخ کنو دتی دا غنہ طریقه ازدکڑا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم من اجل ذلك دوجد دي قتلنا دي پنا حق وجلو دلس اللہ من دا خبر لازم کرا كتبنا على بني اسرائيل فرض کرا المن ببني اسرائيل باني انه من قتل نفسا بغير نفس چه بشکا سوک چی قتل کی او نفس بغیر دا بدل دا بل نفس نا یہ خواہ گئے دا چی پا بدل دا بل نفس کی مڑکی دا خو پا حق سر ہے زمان پا شریعت کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی سوک یو بل سوک مڑکی قصدن عمدن ناگر دا پارا قصاص تا قصاص مسلم اخی تیرے شئے دغشان دا وجل و حکم بل چاہ دا پارا ہے یو سڑے زیناکاری او وادیی رجم دے درشن یو سڑے دین بدل کو نو در طول پا حق سر قتل لے پا دی اللہ تعالی نرانی سی خو مسئلہ لتر بغیر نفس بغیر دا بدل دا بل نفس نا پا نور زینی کتاسو خیال کردے قرآن کی رجی بغیر حق پا نا حق سر او فساد فی الارض یا بغیر دا فساد نا پزمک کی یعنی سڑے پزمک کی فساد کی دا اگا مسئلہ مخکر روانا و بعض حالاتو کی دا قتل سے دے روانے کی نئے روان روانے اگا انشاءاللہ مسئلہ روانا خواہ چی نپا کی دائی و نپا کی دا غیبنا حقا فکأنما قتل الناس جمیعا نو گویا کہ قتل کرل دا طول خلق انسانیتی مرکو انسانیتی قتل کو چی یو نفس دی مرکو پنا حقا اللہ و یو انسان دی مرکو سی دی مرکو انسانیت دی مرکو طول سمر خیست دین دے زمانگ دا باز دا خبری کئی چی پلانی زی کی مسلمانہ لگی مسلمان و جنی پلانی زی کی پلانی دا بدا اسلام دی سی نا اسلام دیسی نرے خود دا خلقو اسلام نرے پیجندلے نیو سڑے کوشش کی دا اسلام دا بدنام اولو نمو خود دیسی نیچو لے چاہو بدے چی سکیو دا سیدہ
نه مونږ اسلام دې شي دین نه دی خو دا څوک چې کوي دې به پوه نه دی ځکه دا خبره دې ساتي چې اسلام چاته قتل نخی پنا حق یو مسلمان کی دیشی چی پنا حق قتلو کی دا جہل دلا سخو اسلام ہوتا نیرے خور لکہ سنگ چی دا مشہور خبر دا چی گیری والوینی یو گناہ تیو شوا نو بیدا گناہ وروت پی پا سبانی پا گیر پس چند دا گیری عیب نا گیر خو گناہ نکی او گیره والا گناه نکه خود دیشه کی ایچی گناهگر گیره پریده ایچی که دیشه که نیشه که دیش نه ده گناه تمور تا پا گیره پس چه ده بداغی نقصه ده یو سلی ظلم زیاده او که ده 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 خپل کرده پا اسلام بانی ور مور تا پا چه اسلام دیشه ده اگه یو سو رزی مخ که سو رزی نکه یو سو میشتی مخ که میشت دو که اگه افغانستان که اگه کابل کی دماکی شیئے اللہ علم چی چاک کردوی ظلم جاتے کردو پای کردی خلق مڑو نبی عباس پا دی روانو خصوصا ناغا کسان چی بہر ملکونی کی اسیدو دی اسلام نلری خلق پا دی روانو چی دا سنگ دین دے چی دی دماکو عمر ورکی او دا سنگ دین دے چی دی شیئے او دا سنگ مسلمان بازو پا کی دا قشن خسپاوی من دا اسلام دا سرمانونا اصل وجه خداو چی دا خوی پسرون که دا مخ کنیسی چلو خدا ایسی بانه جوڑا کرده خودیز که عقل استعمالو البکار دی یو سره را غیب ناحق انسانانی مرکرو تر والد قرآن اللہ وی فکأنما قتل الناس جمیعا دا طول انسانیت مرکو پا دا که دا سر انسانیت نیشتی تا بیام دا خبر را لیو پا دی شریعت ورطا پی دا شریعت چی دا وی چی یو انسان دی پنا حق مرکو تا طول انسانیت پنا حق مرکو اگر دی کارون اجازت ورکی زمان شریعت دی تا اسلام ویلے کی یہ اسلام دی کم چا تا سوچ کرے اسلام ہوتا پا دیو لگی دا سلامتیان آغستے شیر پا دی که سلامتیان دا ہر چا دا پار پا دی که امن و امان دی دا ہر چا دا پار کم زینو کی چی اللہ سبحانہ وتعالی دا قتل دا جنگ دا قتال مسئلہ بیانی کر اچھی قوم تا نپری دی یا دا اسلام مسئلی خو منگلتا خبر دا آغا جاہلانو کو چا غوی پا اسلام نپویے گی او دا زن نکارو نکی او بیاغا نور جاہلان پا مد مقابل کر پاسی او دا دا اکار تا پا دی نظر گوری چی شریعتم دق ویلی چی دیسی کوئی نا تلاش قرآن و حدیث کولاو کتا تو پتاو لیک چی بدی گیسا جا فکأنما قتل الناس جمیعا ومن احیاها او چاچی جوندے پرے خودو یو نفس ترجمہ خود دی دارے چی او چاچی جوندے کو یو نفس او جوندے کو خدا مطلب نیشو غستے چی درا جوندے کو یو سڑے ملو درا جوندے کو دیسو کیدے نیش خدا ترجمہ بے لازم کہے چی چا پرے خودو یو نفس چی جوندے دیسا مطلب دی مثال یو سڑے او بو غستے تا بچ کو یو سڑے وور کیو تا بچ کو نن سبا دا موبایلی چرا اوتی دا رورولی و انسانیت ختم شه رورولی و انسانیت آقا ختم شه نیجدی و روزو که دیر لری نو دیدی که نیجدی واقعی را غلی و یو دکاندار چی زن تا پیٹرولی بزن چور زن تا وور لگا ولی بگن سوران شه و چه در اونو سر پس مسئله بانی آقا تا دیماغی لک تنشن و نوبای زن تا وور واچو ناغا اکم کسان چو تولارو اگو خبر رکی چی دا پا زنبانی پیٹرول واچو ناخو نو پویدو چی دا با سر پا دا قطعیم که دماغ بند چی بی چی زن تا وو واچو پتو تولگی دا نو بیوی دیر چیغ والی چی مرشو ما خالکو مرشو ما وی دی چا موبایل نی ولو لائی ویڈیو چلا ولو فیسبوکو بانی او چا ویڈیو کول او چا داوی دل نیجدی مور زی پا بلس مشکل که برا گیر شی او چاوی دووی چی دا توریان دی توری دا پریدی چی مرش نمائی بیچی دا خبر شم دا قصی نو خواکا گاونڈیانو کمزی چی دا قصی شاغورا تا بیان کرد سقه کس نمائی مائی مائی جڑا پا کرد پا انسانیت بان انسانیت ختم شوی اگریب چی خلکو مرشو بچ میکی
تا موبایل نیولای یو ویډیو کې چې ستا ایډی خو چلیږي ستا فیسبوک دا وینم دې سړي ته خوټ کی چې خپل فیسبوک غم وسره یو انسان مړ کیږي پورا ستا په مخ کې هغه سکاره ته جوړ شو سکروټه شو ته نه شي ویډیو جوړې دا وی چې دې مشکل کې لاس مو وها تا ته به سبا له مشکل جوړ شي دا ستا غیرت ته تا ته به څه مشکل جوړ شي یو سړي ځان ته اور اچول او ځان یې مړ کړو ما بچ کړی دی دا انسانیت ما کړی دا مسلمانی ما کړی په دې به تا ته څه مشکل جوړ شي درېمه اے بے ضمیره اے بے ضمیره مسلمانه که تورېم دی خو انسان خدای کنه بچ کول په کار دی کنه دا د کوم شي خبره چې دا تورې ځان دې مړ کړي تورې پرې رخصت خپل پښتن دې تېنی شي بچ کولې ویډیو ته جوړې ته به تورې سه بچ کړي انسانیت مړ شوی دی نن سبا والله انسانیت مړ دی ته نه کړي دا ویډیوګانې چې نن سبا چلیږي لکه یو سړی یوځي کې بیمار پروت ویډیو ته شوی دا یو سړی مړ پروت وینې ته به یې ویډیو شوی سړی دا څنګه شوی دی خو دغه شان یو کسب تیریږي کړی دی د دې دغه ټیم کې دماغ ویډیو ته ځي دلته سړی پروت ته چغې وي زما ضرورت ما بچ کې فکأنما ومن احیاها او چا چې ژوندی کو دا نفس ژوندی پرېښودو لکه که په دغه ورځ یو ځوان را مخکې شوی یو مؤمن او د دې سړي نه یې دا اور وجلی وی الله څه وایي فکأنما احیا الناس جمیعا لکه د چې ژوندی پرېښودو ټول خلک ټول انسانیت را ژوندی کړو الله وایي ټول انسانیت را ژوندی کړو چې یو انسان یې بچ کړو الله صفت په موږ کې پیدا کړي ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات او یقینا راغلي و دوی ته رسولان زمونږ په ښکاره دلیلونو سره ثم ان كثيرا منهم بيقينا دير دوينا بعد ذلك رستو ديرات لونا رستو ديرات لونا پیغمبرانونا في الارض لمسرفون فزمك كي خامخا فساد كون كيو وسيو بالقسم قتل الله ذكر كي چاغدا قطاع الطريق ده قطاع الطريق ده ستو عباره وای کی شو کی چی کی هغه دا کون چا وی بلارو کی ودری شو کی کی غلا ګور په دوه قسمه یو غلا خ کولا او په زور د ناخل دي ته قطاع الطريق وی شو کی بلارو کی ولاړي هم له بده باندې کی ارسه بده نوای خم خم جمع غلې چی په پټه بده غلا کی او دې په خارونو کې په کورونو کې دن نه کوي او دا شو کې چې کوي دوی اکثر بهري دا آیت د دغه خلکو باره کې نازل شوی دي که الله سبحانه وتعالی سلور قسمه سزاګانې ذکر کړي چې بادشاهي وخت خلیفه د مسلمانانو دا هغه چې کومه خوښي هغه سزا ورکولی شي دې کې سزا د مرګ ذکر ده سزا د پانسۍ ده خپاو لاس پرې کول او د شان د ځمکې نه شړل سلور سزاګانی مضبوطه خبره ده ول علم عند الله چې د وخت بچا او خلیفت اختیار دی چې بده سلور کې کوم ور کوي خو بز ما وینا و هو جلکی با الا چې دم په دې شوکه کې مرګ کړي او وی پانس کی با الا چې په دې شوکه کې مرګ هم کړي دي او قتل هم کړي مالم پټ کړي دونه یو ځای کړی دي یو سره چې بدی کو په اولنی کې سفر غته معلومه غسته خو په سزا کې سفر غته سلیکي یو صرف قتل کې یو بچ دی نه ژوند دی چې خلک دې غواړي دا دویم چې کم دی دې پانس کیږي بیا به ځولنی خلک به ني خلک به راضی خواله دا ولنی قتل شو خلک قتل کې دي چې په توره باندې مړ کی په توره باندې خبره ختم شو نو د پانسی مرګ الله دې ټول مسلمانان په امن او امان کې ساتي د پانسی مرګ د ټول نگران مرګ دی ټول نگران مرګ پا
پدی کی سر ډیر به مشکل وځي نو زکه د دې سزا سخت ده مال وسلم اغسته خا درې ما غسړې چې لاس خپې به ته پرې کې خوره دو بدل ر دو بدل سمته دي یعنی خې داسې دې پرې کو نو ګس خپې بي او دې سې پدی ترتیب باندې دا به د هغه چا نه پرې کې چې صرف مال اغسته دي قطر نه کړ صرف مال اغسته او که صرف يرول کړي نو دې به شړلې کیږي دغه علاقې نه هما تاسو وی کنه چې صحیح خبره څه ده بچای وخت اختیار دی او په دې باندې چې مضبوط دلایل نشته چې دا به شي تقسیمي کې اگر که بعضو فقها او دې شي تقسیم کړي انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله یقینا بدل دا کسانو چې جنگ کوي الله او رسول دا غسره ويسعون في الارض فسادا او کوشش کوي بس مګه کې د فساد کولو د دې کې بعض علما دا فائدن بیانې چې سید آیت خود قطاع او طریق مبارک نازل شوی دی خودلته الله ويسعون في الارض فسادا عام پکې ویلې نو دې کې داخلي یو فسادي انسان چې دغه غټ فساد جوړیږي خلیفہ ته قاضی ته اجازه ته چې دلا پدې سرونو کې سزا ورکي لکه اوس یو سړی دی هغه هیروین راوړي د نورو ملکونو نه او خرڅي ستا په ملک هغه دلس یو کس نه تبا کی کنه یو کس تبا کی دی موږ جوړو له سزا ورکي دوه تبا کی ولی سزا ورکي نه قوم پوره تبا کی نسل تبا کی زوانان تبا کی زنان تبا کی ملک ټول تبا کی نو که قاضی فیصلو کی په دې سلورو سزاګانو کې چې یو دل ور کوي نو جایز دي کني جایز جایز دی وسعون فی الارض فساد او کوي په زمکه کې فساد سس زدا ای یقتلوا چې قتل نکړي شي دوی او یصلب ابو یادی پان سیکری شی دوی او تقطع ایدیهم وارجلهم من خلاف یادی پری کری شی لا سنا د دوی او د دوی رد بدل او ينفوا من الارض یادی وشر لشی د زمکینا ذالک لهم خزی فی الدنیا دا سزا د دوی د پار شرمندگی دا په دنیا دنیا کی اللہ دی مونږ ساتي دنیا کی شرمنده یو سره پنج شیشه ده پروت ته ځوند خلک یې نه راي جمع شرم ته لاستی ولا شوی دی خپل دی پرې شوی در هو ته د جیل نه سزا د زینه هر سره ته پوس کی رور لاستی ولي رور خپل دی ولي د شرم نه دی ولي نه شي چې د بسکی بل لو دا خو د دنیا غه شرم دی ولهم في الآخرة عذاب عظيم او دا دوی دا پار پا آخرت کلوی عذاب دے رب العالمین مهربان با چاہ دے سوئی إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم مگر آکسان چی توبه ویست مخید دینا چی قادر شیطا سبا غوی باندے قادر شیطا مطلب دے روی نیسی رانی وونه مخ کې سړی توبه وست فساد کړه دې ویرې د لانه توبه وست الله سوی فعلموا ان الله غفور رحیم نو پوه شي چې یقینا الله بخان کون کې رحم کون کې دې الله به وبخ يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو اتقوا الله ويريقي دلانا وابتغوا إليه الوسيلة أو طلبك يغتاد نزديك تلارا وجاهدوا في سبيله او جهاد كوي دا غبلاركي لعلكم تفلحون دا دي دا بارج تاسو كامياب شي ايمان والو تا الله حكم كي چه زما دا نزدیکت نزدی كيدو دا بارا لار ولتاوي وسيلة ستاوي لار لتاولو تا يعني يو شي چه تا پی بلتا نزدی شي دي تسوي وسيلة دا دينا
زمون په ملکونو کې خصوصا دی صوفیا او بریلیانو دی قبر پرستو او دی غلط عقائد ولا دي چې دلیل نشي ولاوي چې وسیله کوي نو دې بازو کار صرف د څه سره یعنی ټکی سره ټکی وسیله ټکی شتینه قرآن کې وی دا راغلی یو عالم دا خبره کوله وی ما ته یو کس وی چې تاسو وایئ چې د امامانو دا نومونه په قرآن کې نشته څلور امامانو زه یې د ثابتوم د قرآن یو ما چې ډېره ښه ده یو ما غلط چې قرآن راوړ دی بابا له سپین ږیره سړی به ماشه وی هغه د سورة الحج کوله وکړو زه مریانو چې دی کوم چې وز نو غ ما خو قرآن یاد هم دی درسونه هم کړي خو لکه داسې تذکره چې بوسه الله دې خیر کړي نو وي سورة الحج چې کوله وکړو نو پای کې تاسو خیر کړي سورة الحج دوه سجدې دي دا یوه سجده د امام شافعي په رایش دي په قول او د نور امامان یې نه مني نو هغې کې لیکلې سجده عند الشافعي خو هغې درې کرښې نه بهر لیکلی ته روړه راکه دی فون نه خدا سورة الحج اخرانه مخته نو دې سره لیکلي السجده عند الشافعي لري کرخنا بهر السجده عند الشافعي وي ما تيجي ګونه بل ده کوم دلیل وخایو دا قرآن کې نوم نه دی ما تیج دا خو دوه خبرې شو یوه خو دا چې دا خو قرآن کې نه دی دا خو د دغه نه بهر خبره ده قرآن خو دغه صفحه ده دغه تور دی دی خو نشته دویمه ما تیج دی غټ ظالم وي چې څنګه ظالم یم ما تیج د امام شافعي تذکره قرآن کې راغلی ته به امام حنیفه پسې روانې جی بے صدر رواست جی روان شو تا سر خبری کول ویسی زن دا کول خبر نبوی گی تا سو زرد دا قرآن نخیم چی دی ماما نمونه و توی نور نور سوی نو سیده کن آقاو توی اول خبر خدای چی دا نسابی تیگه دا قرآن نایتا چی خی دا با هر زی دا با قرآن کی نی سابی خوز دستا دا پارا به منو چی دا سشو تا دا قرآن نسابی تو نو دا خود پزن بانی بلگوی وکڑا دا امام شافعی تذکره پس کرا غلی دا په قرآن کې توس امام ابو حنیفه نوم وښایه ځه کوم چې کېده قرآن کې د امام مالک نوم وښایه د امام احمد بن حنبل نوم وښایه خبره مې دې پروسې نه بس یو ټکی ګوري ټکی شتي بس دې د خپله مسله راوباسي وسیله په عربۍ کې دې ته وایي چې ته پې د یو ځای نه بل ځای ته رسېد یو کار پې کې دې ته وسیله وایي خپل هدف ته پې رسي لکه د ځمکې نه چت ته خیجي کوټې ته خیجي وسیله سی شی دی پوړۍ ده دا پوړۍ د اندر پای ده چې ته کله کېدي په دې وخیجي نه دا وسیله شو الله وایي وایي لارې د عبادت ولټوئ چې ما ته نږدې شي ما ورته د مازدیګر لمونځ وسوکو دا وسیله ده که نه ده وسیله ده څه ده الله ته نږدې کېدو اوس موږ دې درس ته ناست یو دا وسیله ده که نه ده وسیله روزه موږ نیولې ده وسیله ده که نه ده روزه ما دې ټیم کې به دعاګانې غواړو دا وسیله ده بیا ماسخوتن وسیله بیا تراوی وسیله تاجود وسیله ټولې وسیلې دي که نه نه دوی هغه بله وسیله یادوي کومه د پلاني د مخه مې وبخې یا له پلاني تا ته وسیله کومه دا وسیلې بدعي وسیلې دي که څوک داسې وسیله کوي چې د دې قبر والنه غواړي نو دا خو کفر او شرک دی خو که داسې وسیله وي چې یا الله ما وبخه د دې پلاني د مخه دا به دې بدعت کوي غټه ګناه کې واقع دی په شریعت کې درې قسمه وسیله راغلي د څلورمه نیشتي په دعاګانو کې یو خو عامه وسیله ده عامه وسیله چې ویلی شي لکه دا نو عامه وسیله مطلب الله ته د نږدې کېدو لارې نو دې تا ته څه وایي وایي زه خو هم دغه لار باندې الله ته نږدې کېږم دما چې وایي چې د پلاني د مخه مې وبخ
نو تو پی ردی سی کے چی سیدہ اللہ وی چی دن اجدی کی دو لاری ولٹ ہوئی خواہ اللہ ری در رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدرسی تلار شا دا غن اجدی کا برطا لاری وخی لاری با دزان نگوری دن اجدی کی دو لاری با دزان نگوری وس اللہ وی لار ولٹ ہوئی دسا دن ازدیکت شپگم موس پکنن نکو سب خیال لے دی دول سب جو کہ بل موسو کن اللہ تن اجدی کی دو لار ندہ لار دک ندہ وی لار دخو خولی ندا لار دا خود چا مور پی نشتی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم مور پی نشتی دا مور چی پی نئی کنا یو لار دا نم اللہ نقبلی نو منگو تو جی سید استاسو خبرہ چی تاسو چی دا کار کوئی تاسو دا اللہ دا نجدی کی اللہ تا نجدی کی دو دا پارک کوئی خود اللار وی خواہ منگت دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم مور پیشتی کنا وی نا دا اگر مور خو پی نیش دی وی بزرگانو پی مورون دیر والی جو وی نا دا بزرگانو مورون زن سرکی دا بزرگانو اگر پکار نرازی چی کلا پکی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم مور وسیلہ پا دعاگانو کی دری قسم دا اولا نی قسم اللہ تا دا اللہ نمون وسیلہ کول وللہ الاسماء الحسن فدعوه بیا دا اللہ خیستن من اللہ براب علی دا یو دا وسیلہ چی اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ تا بخانک کون کئی ماو بخا یا اللہ استا دا صفت تا دا صفت یو صفت والا یاد کی او یا اللہ ماو بخا دوی ما وسیلہ پل دیک عمل اللہ تا وسیلہ چی اللہ ما استا پر رو جیوی تا دیلا سو بخ استا پر رمی دا کارو کو یا اللہ خاص تا دا رضا کول دو پارے موکو یا اللہ ما تا دا شہرہ کی دارا کی دا وسیلہ جائز او پا دی کے مشہور واقعی دا غدریک سانو یا دیکھنا غار چیرہ غار خلو بی بندش واقعی تفصیلہ میں نکڑیم دا غچت وور انشاءلی رفاید من واقعی دا دا غار والو قیسا پا دی انوان باشتی آگا دا غار والو قیسا دریک سانو گھرالو نا غار دا سکڑا بلا طریقہ نو دیرونو مشورو کرو رازی خپل نیک نیک عمل بیادو چی کمی امنگ تا دیر خاخ کاری او سیدہ نو دی اولنی بیدوی چی یا اللہ زمان مور پلاو او ما با پی روڑو کور تا پی با ملا شل دا بیزو گرن نخلا بیزی گرده و ما ویسی نا اکثر بنا وقت رات لم نو یو پیر رالم نو مور پلار میو دا شیب او ویسی نو خیلی نوی مور پلار میں دشیو چی زرال ما بچو میں جڑل آقوی موگی شیویو خوی ما دا وقت پر آقوی لور نکلو جسو پوری مور پلار نوز کری یا اللہ استاد پارا میں دا کار کرے کان لگا خواشو ادوی مویو یا اللہ زمان دا ترلو روا او یا زمان خپل آوا زبی سم مینو ما اگا ما تا مجبور شوا چی ما تا مجبور شوا پیسی ہو خی موتی پیسی درکو پیو شرط زن با ما تا والک مجبورین آگی ہاں کلو کل جزید آگی دی سلور اندامونو پا دی منز کی ناس ما دوخ پو دول اسونو پا منز کی وی ما تیوی چی اتق اللہ ویرے اللہ وی اللہ ویتان ویرے دم او دق زین را پاسی دلیم او پیسی موتن پر خودی اللہ جا کارا رکنور لرکو در دیگن کار یو زنانا دیسا پاسی در اغیط ایمان وڑی اللہ دیس امتحاناتو نمانگ ساید نو درم آغا دے وی ما سر او کس کاکڑا وی اللہ مولی انتی کی مزدوری پاتی شیو بیچر تلے و رکشے و آغا پیسی علماء دیر اولی دیر اولی دیر اولی کندکون جوڑ شو دا بیزو گردو دا غواگان دا خان چرا گئی سوخ با ویر تاس از ما مزدوری آوا رکا مزدوری دغا وی موتی جی دغا سجستا پا نظر رجی رستای جی وی موتی جی توہ کیوی جی را توہ نکم دستا حق دستا پیسی پا جی شیعہ منگا اسی پرتیوی منگوی جی را شا دتو فائدہ ملو شی کار بولو پی روان کو ناغ اخپل سامانی توہ روان کو دے دقیقا باش یا اللہ استاد پارمی دا کار کرم کارنے بلکل لریشو نگو را دیزی کی دوی سی وسیلہ کو اخپل نیملی وسیلہ کو چی دا کاری اللہ مانگستا دا پارکر پا دیو قرآن کیم دلیشتی چی دا دے ہاں چلی سیدیس آیتو مورد دلے
شكرا. نا الله سبحانه وتعالى سورة الإيمان كوي ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا نسيجي فاغفر لنا يا لا أواسكم أواسكم چی ایمان راوڑا منگ ایمان راوڑا یا اللہ منگ او بخ نخپل ایمان وسیلہ کو پر نورم مثالون اشتی خدا کافی دی درم وسیلہ جوندی سڑی تا ویل چی مر پر دعاگانی وغالا پر شرط تا دی چی نیک عمل ای دو خبر بکی دی یو بدا سڑی سی جوندی بی دویم بسی نیک عمل بی نسمڑو تا ولاری نمڑی بد ستا خبر آوری نا نو غالی بستا دا پارس دوی ما دی بازو دا عدد جوڑ کل دی چی چا سر ملاوی گی دعاگانو در خواست دی جی آغا با منزوم نکی آغا اللہ نپی جنی پیغمبر نپی جنی دو دا در خواست دیسا کی دعاگانو نا دا دعاگانو در خواست زی پا زی ما داخل ہوئی تاسو هر زی کی در خواستو داخل ہوئی اسے گپ ام تی جوڑ کلی نا دعاگانو در خواستو کا جوندے سڑے بل چستا پی گمانی چی دا سڑے نیزدی دی اللہ تا اللہ پر دا دعاگانی قبلی اغت دیو درخواستو کو چی ما پا دعاگانو کی یاد ساتا پا دی دلیل لادے چی دی یوسف علیہ السلام رونو خپل پلار تا سو یعقوب علیہ السلام تا چی پلار زمان دا پارس غوارا بخانه غوارا درشان عمر بن اختار دان چی کلا عمریل تو نو رسول سم پسلاغو یا رسول اللہ روانی گو عمریل رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ رو رخو منگ دعاگانو کی ایر نکی نو دعاگانی غوخت دا جوندینا او دیسی غوختی تی نیلی چی طاقت یو جدا شیرہ کا غوخت مطلب یعنی تل زمان دا پارا دا دعاو غال اللہ تو ہوا خو جوندی دے او سدے نیکامل بے جایزی دا دریق وسیلی دا دین علاوچ دا وسیلی دا دا پلانی دا مخاو دا پلانی دا برکتاو نا دا نشتی خالدی را پارا منگرد روایات الحمدللہ زمان پا دیوانی دو بیانون دی دا مشرکین و شبوحات آغا واوری آغا طول روایت مارا جمع کردی یو روایت دیسی نشتی چی پاگی که دایی چی وسیله دیسی کول جاییستی بلکه دی پرد کشتی دا پسی بخاری که دا روایت تی چی دا عمر بن خطاب ردن پا زمانه که باران نکیدو ناغوی لڑو پا عباس رضی اللہ پسی در رسول سم پتر پسی او تیوی اے در رسول سم تر منگ با پیغمبر تووی اگر با دعاگانی غوختی واس اگر مل لے نتز منگ در پار دعاو غارد اللہ نیچ اللہ باران رو ورے کچر تا وسیلہ جائز ہوئے در پیغمبر پا حق غوخت جائز ہوئے سر زورت تا جدی زید اگر پتر پسی خودی سی دو ہوئے چی یا اللہ ستا دا پیغمبر زمان پا منز کی دا دے باران رو ورے دا برکت باران رو ورے خود دا غوی ورے کرو گیا تو پتاو چی دا کار دا نشتی ناغی دا پارا منگرد وایت وی باران نکی دو نسی جلو کچھ تا قصہ دا باران نکی دو نوی دا عشر نا دا کور سیسے خکارکڑا چت کے بگی سورے وکو چی سنگ دا اسمانو نا دے قبر تا مخامق شو او وی باران شرق شرق ورے چو سر برکت رو ورد ویدری قبر دا برکت سوال داشو چی را وریگی دا رسول سم دا قبر دا برکت و دا غد برکت نو بیا دی قبر اخکار کولو تا سزورت تا جاسمان تا اخکار که سزورت بکشتی ای زورت نیشتی خود دوی اگا پالتو خبری یو روایتون دی کسی نیشتی الحمدللہ دا وسیلی مسیلی پا دی طریقہ سر دا بدعات تے دا ندی جائز اللہ نجی سا غواری پا دغا طریقہ غواری کم طریقہ چی آغا منگ تا خولی دا او سور بقر کی زی پزی تیر شو فذکروہو کما حداکم اللہ یاد کی سنگ یاد کی وہ سنگ چی تاسو تا خولی دا دا غین بعد اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا یقیننا کسان چی کفر کرے دے لو ان لهم ما فی الارض جمیعا کچھ تشیدہ غوی دپارا غصہ چی بزمک کی دی ٹول
ومثله معه او فمثل ددي ورسل نور مشي ليفتدوا به من عذاب يوم القيامه ددي دبارة چه بدلكي وركد عذاب دور زيد قيامتنا ما تقبل منهم نقبل بنشد دوينا ولهم عذاب أليم أو دوني دبارة درناك عذاب دي يريدون أن يخرجوا من النار غاردوا يتروز دورنا وما هم بخارجين منا أو نديد خنبيد يراوتن كي دورنا ولهم عذاب مقيم أو دديد بار عذاب ديميشا والسارق والسارقة أو غل سري أو غلا قر خزا مكي مسألة بيان شو ده قطاع الطريق سوق تيغا شو كي كي وس مسألة ده أغل تيغا كيلي كي كورونو كي دن غلا يعني كي يو غصبي أو يو سرقي غصب ستا وی یو شی په زور اغسته د دې سړي په مخ کې او یو غلا ده ته خبر نه او تا نه یو شی ویلو دې ته غلا وی خدیجه ګل لازم مسله دوی باندې خو غل سړی نو سړی مخ کې کو د سنه د خزینه وجه ده ده چې غلا کې اکثر سڑے د خزی نے تکڑی او داغی نے مخکی میں غلاگانی چی کی گی نو پدی که اکثر سڑی مروو سی که خزی سڑی پا غٹ سطح چی کمی کی آن زنانو کشتی خود آگوی غلاگانی چی ادی سی پا معمولی سطح ایزی که جی کورونو کی دن اکثر کئی ناغا پا کم سطح ای پا معمولی غٹ سطح بانی دا سڑی کار کئی نو سڑی دیری خزی لگی دی با غلا کی شتی دوانو کی سورت النور کی برای شی اللہ چی دا زینا مسئلہ بینی نو الزانیت والزانی زیناکار خز و زیناکار سڑی نو علت خز مخی کڑی دا سڑی نا وجہ دا دا چی پا زینا کی اکثر غٹ لاسی اگر دا خزی سنگا اگر دیسی چی خز نی رازی کنن نو دا دی سر زینا کول دے گران کار تھی اللہ آگا چی زور زبردستی ہوئی شو اغل لگا دا زور زبردستی سے دا دا عامی زیناگانی چی کی دا زور زبردستی والا دی نا زور زبردستی والا دی جنی و سر اتفاق دے چی تختو باو دا باکو دغا باکو نو فتنہ چی جوڑی گی اکثر دا چا دا طرف نی آگا دا جنی دا طرف نی خزی طرف نی ذکر رسول سم دا خبر کردی دا چی فَتَّقُ الدُّنْيَا وَتَّقُ النِّسَا دا دنیا دا فتنی نزان ساتے و دا خزو دا فتنی نا خزی چی دیکھا نا دا بتا دیسی را گیر کی چی تا باتی خبر امنی او تا چی خبری گی نو دا ہر سن با دا ہر سن با خلاص شوئے وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَ او غَلْسَرِ او غَلَاگَرَ خَزَا فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا نو پری کئی لسنا ددوانو جزا نو پری کئی لسنا ددوانو جزا بیما کسبا سزا دا پاغ سبب چکڑی دیدی دوانو نکالا من اللہ عبرتنا کسزا دا دالا دا طرفنا والله عزيز حكيم او الله زور ور حكمة والده غلاق حرام ده باتفاق الأمة والمسلمين قرآن وحديث وإجماع طول دليل لبدي من ذكرنا روادي ذكره بك الله ده سزا كي خود او رسول صلى الله عليه وسلم لعنت ولا لباغ سليباني وسي بخاري كده روايه لعن الله السارق لا لعنتي بغل
அப்பளே வப்பட்கினு இலாஸ்தி பிரீஷ் அகை வப்பட்டுக்கு இலாஸ்தி பிரீஷ் இதெல்லாம் லானத்தி பதவ. அவர் வச்சுக்கிறாஜி சிறசு சமூஜி தூக்தியத் தல்லாஸ் பப்ரி கீகி ஃபி ருபை தீனார் சாயிதா இந்த டீனார் பசுவும் ஐசக்கி சலூரம் ஐசா ஐசா போலகே இந்த டீனார் சிசுவம் ஐசர் ஊஜி அவட்டையும் பஸ்ர ஊரே நாக்க சலூரம் ஐச ஐயா அகைன சேர்த்து பட்கடி பாபத்தில்லாஸ் பிரி கீகி ஐயா திரி திரஹம திரஹம் சீத தசை தஸ்மினுக்கு சுரோஜர் ஸ்பினுஜரு தீனார் த சுரோஜரு நு தீனார் ஜொருரி த திரஹம் ந நு தீனார் சதுரம ஐச திரஹம் சுமர திரஹம் திரி திரஹம பேதாச்சி த அல்லாஸ் பப்ரிக்கி இல்லாஸ் மத்தம் தானே இல்லாஸ் பப்ரிக்கி சங்கலோ மட்ட வர்ஸ் அல்லாஸ் பப்ரிக்கி கம் ஜி பூரி எ மழுவன் பூரி த ரசூல் ஸல்லம் ப ஜமானக்கி ஓ ஜனான بنو مخزوم قبیلی سر تعلق ساتو اغلاء کرے ہو اور دیر اوچھت زنانو بس کار دے ہوشو تینو خاندانیم دیر اوچھت رسول صلی اللہ علیہ وسلم فدیو منگ حد قائمو خلقو جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تسنگو خلقی ریدو اتو منگ دا خبر سنگکو نو اسامہ بن زید ردانی دے خبری دا پارا تیار کو زکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا اسامہ بن زید ردان بانی مینو چی کدر آگے رسول تے خبرو کہ رسول تے تشفعو فی حد من حدود اللہ دا اللہ پو حدود کے و پو پولو کی ترازیمہ سر خبری کے مخ کی خلق چیتا سونا کم تبادی ہم دیدی لازم ستا شیو چی مالدار بغلاو کرن آغب پریخو دو چی غریب بغلاو کرن آغب راولو باغب حد قائم کو پا اللہ میلی قسمی وی که فاطمہ زمان لور غلاو کی لغی نبم لاس پریکو اولا ست پریکو خود دین ساتھی جلاس پر ایک اول خوکٹ خبر دیو سڑے کنڈمول لی طول عمر لی نتا دی سنر چی بس ورزاو لاستے پر ایک دیر پر شروع تھی دا طول ان اولی خبر دا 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 مسئلہ ما دا قصاص پر مسئلو کی ذکر کردو چی دا قصاص او دا حدود نافذ اول دا چا کار دے دا دا باچا کار دے دا دا خلیفہ کار دے دا دا قاضیانو دا علاقی دا مشارانو دا دا اوی کار دے کی دا اوی من سرم دشمنی کئی خود باچان خسوک تا پوسنی چی کوئی تا اولی لاس پرے کڑے یا بدل بدل وقت نا نو دیر پار یسو شروع تی اولنے شرط آگا دا دے سرم بکم اغلا کی لاس پرے کی گی دیر پار شروع تی اولنے شرط آگا دا دے چی دا اغلا با پپٹ شوی دا سامان بسنگ پٹ کڑے ہاں چاہ کس تھی نہیں خبر پپٹا دیتا ہوئی ہاں داغا پا مخ کی مال لواغست پا زور نو دیتا بیا دیدی مسئلہ مخ کی تیرشو دلتا سریقہ غدی دی پپٹا خکار خوچی دے صاحب المال طاقت شتی جراوی نیسی گزار پیو کی دیر خبری دی بھائی کی خود دی کی دغا نکی دویم شرط دادے چی دا کم مال چی پڑ شوی دے دا با محترم مالی شریعت کی دا غی احترام شتی او چی حرمتی پا شریعت کی دینے اس خبر نا لکہ او سڑے راو لگے دو او دبل سڑی نے باجا پٹکڑا کی دی چی دیسی باجا تس وہ خاندر او دا سندرگاڑے ہوئی تر سندرگاڑے ہوئی مخی باجا پر روخ نیسی دیتا ہوئی خیری برتو کی جوی زمان دری زخد گٹھلو دا غیر تو پوری خاند خوی سڑے راولا گئے دو دبل سڑی نے باجا پٹکڑا اللہ اس مدی پری کی گی نا اولی دا دی مال حرمت نشتی پا اسلام کی یعنی عزتی نشتی محترم ندے پا دی با نور مثال نور کو رکے سڑے راولا گئے دو دبل نے دا شراب بوتل پٹکو آرا ایک کیسو کی دو گران شراب زمانے پٹکڑی لیس پتی پری کی نا یہ سرے رو رہے کہ حرام اگوخ ہے سری جان لیس پی پکڑے دیتی وی اوڑو خنزیر وہ ہے تی پٹکڑا دیکھ یہ اسم نشتی ہے
دریم شرط دا دے چی دا مال بدا غا نساب ترسی او غا دری درہما یا سلورم ایسا دا سی شی دا دینار خود دینار او درہم چی ویلے کی گوار دا چا دا زمانی دی دا رسول سم دا زمانی دا چنا تا سوائی چی دا کویت اغا دینار کسی دی کویت اغا دا امارات اغا دا ملکون اغا سی دی اخو جدا امید آئی خبر نکو دا کم دینار او درہم دی اسلامی دا رسول سم دا زمانی خواہ سلورم خبر دا دا چی دا مال دا دیسی زین پتکڑی چی خلقی عموماً آل تا اگدید ایپازت تا پارا لکو سی او سڑے دے موبائلی کی خودو دا گاڑی پا بانٹ مانی او کور تلار او بل کس را دا موبائلی پتکو تو سوئے ہاں حفاظت دیر مال ونکو دیکی لاس نپری کی تب خپلے خو دے خو یو سلی مال کے خو روپی و سردی رواغستی خزانے کیوا چھولے غل لاغی دا خزانی نیوستی نو غل با راتنگو کنا راتنگو با دا قصاص دا مسئلہ و بجاری کی سو شرطو نشو سلور پینزم شرط دارے چی پدر بنا با دا غلا لازم ثابتے اول لاستا سلین سنگا سی پریکے ناغ ثابتی گی یا پا دو گواہانو او یا دا چی دا غل پا پل دو پیر اقرارو کی جاو ما غلا کرد چی دا پا کی نو پا دا غلا ثابت شکنی نا شپگم شرط اغا دارے چی دا سلین پا دا اقبل مال مطالبہ کی او کاغا مطالبہ نا کی وقت سوئی نبیہ بلاس پریکی کی بلاس نبا پریکی او ایسا سنائے مزا بچی تا سنائے بے منگا بلاس نبا پریکو داش پک شروع چی پکی لاس با پریکی واجب دی بے لاس پریکو او سبحان اللہ کدی طول ملکونو خصوصا دی مسلمانانو ملکونو دی طول دا اللہ دا حدود دا دیسی نافیس کو سنگی پکار دی کرنے دا طول شر و فساد بختم شی یو سڑے دا ویلے شی تا یو زوان لکھ کنڈم کو دا اگر لاستے پرے کو دا غریب مزدوری سک مگو سوید یو کستا نقصان ملاو شو خو طول معاشرت پا امن شو دی غلان او دی ڈاکوانونا ولکم فی القصاص حیات اللہ استاسو دا پار جون دے پا قصاص کی اور دا اگر تفصیل مخ کی تیر شوئے دے قد آیت نمبر مخی واری واری مخی مائزی لگی چی خراشی دے آیت نمبر دو ہویا کلاؤں کو دو ہویا پا دی کہ اللہ سبحانہ وتعالی دے نصرانیانو آغ نصاراو چاہوی گمراہ شیو او دا آغا دین ناوڑی دلی کم دین چی عیسیٰ علیہ السلام راوڑو کم دین چی دا موسیٰ علیہ السلام اللہ وی لقد کفر الذین قالو یقینا کافران دیا کسان چی وی ان اللہ هو المسیح ابن مریم چی یقیناً اللہ مغا مسیح زوید مریم دے درد یا قیدہ چی اللہ امدغا عیسیٰ علیہ السلام دے کرنے دا جدا قیدہ دا ہوئی اللہ امزوید چاہ اللہ امدغا عیسیٰ علیہ السلام دے والیادو باللہ
وقال المسيح أو ولدي مسيح، يعني عيسى عليه السلام مسيح، عيسى عليه السلام ته مسيح ولي وي چا به الله سره کو الله به حکم سره ان شاء الله روان دی غیتونه الله ولا شفاء ورکړه. وقال المسيح ويلو مسيح عليه السلام يا بني اسرائيل يا بني اسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم بندگی کوي د الله چې رب زما او رب ستاسو دی. الله وینا شنه خبره دوی چې عيسى عليه السلام سوک دی ویم دی الہ دی اخ اللہ وی نوی دغی عیسیٰ علیہ السلام خطا اس تداوی لی چی بندگی یوازی دی اللہ کوی انہو من یشرک باللہ یقینا شاندار چی چا شرکو کو دی اللہ سر فقد حرم اللہ علی الجنہ نو یقینا حرام کردی دی اللہ بغبان دی جنت ومأواه النار أو زيد غور دي وما للظالمين من أنصار أو نشتي ظالمان لرئيس مددگاران. لقد كفر الذين قالوا يقينا كافر شواكسان شوي إن الله ثالث ثلاثة يقينا ألا دريم دي دريونا ألا دريم دي دريونا ده ده غيب العقيدة ويدري عليه هدي إيسا مريم أو الله يا ويجي إيسا الله أو سوك أو جبريل، جبريل روح القدس خبيا بديكي الله لدريم نمبر ركري الله دريم دي ده ده دريم دي عقيدة التثليث ويجي عام نصارى ننسباغ بدي عقيدة باني دي نو دي دي مثال دي سي وركي جي ده يو ده نور شو عادي دريم ككولي دي او دريم گرمي دي نو چې دا درې یو شي نور ته جوړیږي که نه، او چې دا درې دې جدا کړو بیا هم کارونه کوي. نو والعیاذ بالله هغوی وایي دغه شان الله او عیسی او مریم یا جبریل دا وایي بالکل د یو بل سره شریک دي، د یو بل نه دي والعیاذ بالله. ښه ده دا آیتونه ما د دې دپاره وایي دا دوه درې چې دې د مسلې دپاره کومه چې روانه الله وایي د دوی دا عقیده ده چې ان الله ثالث ثلاثه وما من إله إلا إله واحد أو نشت لا يخدم دقي سوى ديوزات نتي الله دي وإن لم يأته أو كمن نشد ويد دينا عما يقولون داغسن جويد لا يمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم نو خامخا وبرسي الله كسانو دا چه كفر كده ده دوين عذاب درناك ندي آيات تبار ما طول آياتونا شروع کرو أفلا يتوبون إلى الله آيا بس دوي توب نوباسي دالانا ويستغفرون وعو بخان نغوالي داغنا والله غفور رحيم او الله بخون كي رحم كون كي دي دمرا مهربانا باچا ديس مهربانا مجد سوك لدره قولا اولي دا اوية قيدة بيان كلا ويدا ظالمان وي چيسا عليه السلام هم دي الله دي الله وينو دغا كفر خيوازي نده دا بازو بكي دا كفري عقيدة دا چي الله دا دريو دريم دي یو خود مخلوق سره شریک او بے پاگی کی سویم درجہ دا درے ما میں ربانا رب دے ناقین بادوی نوی دوی توبو ری نو باسی توب دی و باسی بخانے دی و واری زبای و بخم یعنی سڑے ہوئی چی دمر دا گوی کفریا عقاید دی دمر بیدبی گوی دا اللہ کردی دا پکر دا چی دلتا اللہ کتا سخت عذاب بین کردی خوننا مہربانا باچا دی دا انسانانی پیدا کردی دا پتا دا کمزوری نسی ہوئی وی دی توبہ ہو لینو باسی سبے ہو بخام اللہ سبحانہ وتعالی
یعنی بخانی دا پارا بس یو معمولی وجہ واڑی تو معمولی کارو کا اللہ جیسے کہ بخی اگلا کہ استا کار گورے دا بخانی حق دار نہ دے یعنی اس منگ دا روجی نیسو دا دی رمضان دا اللہ جی منگی توفیق رکھ جی پورے کو دا روجی اللہ وی نیسا دا تیر شیوی عمر گناہون برد طولو بخاما نو دا اس اسی دا بخانی دا پارا یو معمولی بانا نشوا دا کنے دا کم سے کی زمان دا روجی دا سر روجی دا منگی چی نیسو عبادت بکی نیشتی ذکر بکی نیشتی بس خوبون دی او گرزید دی او اسی یو تا شکایت تا چی روجہ اگدشو او بل تا شکایت تا تکیشو ایم دلتا وی وی پلانی شی تا مزلشا پلانی تا دقا طول پدائی کی تیر شی اللہ وی پا دی تک خطا روجہ مانی تیر شی طول عمر گناونا بخاما دشپی تاجود کے دشپی قیام کے دی امام سرد تراوی گورے دی دی غٹا فائدہ دا او دینی سوک محرومشو محرومشو فائدہ سے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی سوک روجہ کی دشپی موسکی من قام رمضان نا اللہ تیرشی عمر گناونو تا طول بخی دو ما فضیلتی دی بیدہ فضیلت چی سلید امام سر ودری گی پا منزا فرض منزا میں او بیدہ غصر یوز سلام وگر زی یعنی امام چی فارغشی دے فارغشی امام چی کورت روانشی دے روانشی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلکہ دا سلی چی دا سہار پوری پا جومات کے ولادی اللہ علیہ وسلم راجر ورکی دا معمولی کارون دی خوبص اللہ ویلی انسانا کمزوری چی ویلی بخم پا دی کم تو ونو بخلیش نبیہ بدا بدبختیش دا ایو آیت با او ایو ما المسیح ابن مریم الا رسول ندے مسیح زوید مریم مگر رسول دے قد خلت من قبلی رسول یقیناً تیر شویدی مخی ددنا دیر پیغمبران اللہ ویدی پیغمبران تیر شوی غم انسانانو سنگ عیسیٰ علیہ السلام را لیو اللہ تیرہ سوئی و امہو صدیقا امور دد دیرا رشتینی و زکر چی پیغمبر ہوا ہاں یہ باو سر بڑا قوی ہوا پیغمبر ہوا پزنانو کی پیغمبری نشتی ویخ اسی ویخ دا خوبا قصدن ویدی را پار جتا سوئی نو دیزی که دو مخالفتو که باقی و منگا سی بودیو پیغمبر آوا پس زنانو که پیغمبری نیشتی پیغمبران سی پسی که رازی پس لوگی نسا مطلب دیجا امو صدیقا یعنی مطلب دیجا رشتینی و پخپلا او رشتینی با گنل دلال پیغمبران امام ابن کثیر رحم اللہ دیزی نا دلیل نیولی جدا پیغمبران آوا پا دیزی کسی دلیل جدا پیغمبران آوا اخو سیدہ اخو راکہ اگر مسئلہ دینا بادر روانا کانا یا اکولانی الطعام خود دیزی کی دلیل لے و امہ صدیقہ کی چیدہ پیغمبر نوا دی برشتینی گنل پیغمبران اللہ علیہ وسلم صفت ذکرکو مطلب دا چیدہ پیغمبر نوا دا دلیل امام ابن کثیر رحم اللہ بیان کرے کانا یاکولان الطعام و دوانا چی خوڑو بے خوراک ناشنا دلائل اللہ ورکی مختصر دلائل اواغ دلائل چیستا پا خواہ کی دی اللہ گوڑا پا دیز خبرو کم دلائل نور کیتا نلری ملنڈی تا تو ہوئی ویسا او مریم علیہ السلام دوانا بسکو خوراک بے گو بس خبر ختم شد ادی نسی ثابت شوید دوانا سری انسانان دی آلیہ ندی زکی چی آلیہ شرن اوی خوراک تا ضرورت نہیں انظر کیف نبین لهم الآیات اگورا سنگ بیانو منگ دویتا نخید توحید دلیلون توحید اللہ مگو تا خوازیہ بیان کرو خودیت اگورا ثم انظر انا یعفکون بیاو گورا چی سنگا
اړولې کیږي دوی د توحید نه سره د دې واضح دلایلو دوی بیا هم د توحید نه وړیدو دا یې نه مدرشی آیت نمبر 3 اتیا پدیک الله سبحانه وتعالى د مؤمنانو صفت له او خصوصا مفسرین وی چې دا آیت د نجاشی او داغه د ملګرو مبارک نازل شوی او داغه پر لازم زما د سیرت درسونه ووري سبب د هجرت حبشه ته اولنې او سبب د هجرت حبشه ته کم هجرت دویم دو هجرتونه شوی د حبشه ته یو ولنې بل دویم د هر یو خپل اسباب دي به دریم هجرت کم چې ته شې مدینه ته او دغه حبشه بچا چې هغه نجاشی وو خپل نوم یې څه دی خپل نوم یې څه دی اصحما بارك الله فيك دا ملګری الله دې له مزید توفیق ورکړي ډیر مسلو کې جوابات موږ لرای کوي او دا دلته چې کوم خوا کې ما ته نشته نو شکر دې دانا عبرت واخلي نو دا نجاشی یو عدل انسانو رسول صلی الله علیه وسلم ملګرو ته وي وی تاسو لار شي په حبشه کې یو بچا دی فإن بها ملك عادل هلته یو بچا دی څه دی عادل لا يظلم عنده احد هغه سره کینو ظلم به نه کی دوی ورلو چې ورلو قریش وی چې زه ته بل ځای جوړ شو خپل کسانې پسې ولېږل او دا سره څه ولېږل هدی ولېږلې هلته د هغوی په منځ کې باسو باسو جو نجاشی ته وي چې ګوره نجاشی صاحب موږ تا پیژنو ته موږ پیژنې زموږ د یو بل سره تجارتونه زموږ مشرانو موږ رالېږلي وو موږ دواړه د هغوی د طرف نه موږ وکیلان یو خبره کوو داسې هلکان دي څه هلکان دي څه قمقلان سبحان الله نن سبا هم حق پرسو دا وي دا وي یو څو هلکان دي په کلي کې راودري قمقلان نه پوهېږي نو دا یو سوال کاندي نه دي خبر د پلار نیکه د عاداتونه اولته زمونږ په علاقه کې یو کس راوتی د هغه نوم دی محمد صلی الله علیه وسلم او بس هغه دا واړه لیونی کړي د هلکانې په بدر اړولي نو تاسو دسې کارو کوي چې برای مهرباني د هلکان چاته واله کوي موږ ته واپس کوي دا ښځې ورسره غلي بس موږ به ځو واپس دا ملک به راته خراب کړي ورسه به ته خراب کړي خو عادل سړی هغه نه نو کم چې اوسره خوای ته به طارقه ناست وو کم چې اوسره درباریان ناست وو هغو ته نجاشی صاحب ځان له جاخص له ګوري پردي کسه خپل ملک کې مزه وه د خپل مشران پسې ګرځي واپس یې کو دا ودې غلی شي رای وستو مسلمانه وي راولي دا کسان کم جګی رای وستو چې رای وستو د هغوی مشر خبرې کوونکی څوک وو جعفر ابن ابي طالب رضی الله عنه وته ته څه کوي سره پر غو ته ټول خبره وکړه نجاشی سے وی واوره من دې شي قومو چې موږ به بوتانو ته سجدي لګولې موږ به ونې ته سجدي لګولې موږ به ګټو ته سجدي لګولې نو دغه کس موږ له دعوت را کو چې راشي د مخلوقاتو د بندګۍ نه ځان آزاد کړي یوازې د الله بندګۍ کوي نجاشی سے وی زمونږ په معاشره کې سود ته چا حرام نه وي زموږ په معاشره کې به شراب عام سکې کېدو زموږ په معاشره کې به زیناګانې کېدې زموږ په معاشره کې به ظلمونه کېدو زموږ په معاشره کې د زنانو حقوق چا نه ورکول زموږ په معاشره کې په ناحق قتلونه په سوونو په زرګونو کېدو دغه سړی راغی موږ یې درې ټول کارونه نه منع کړو زمنګ په معاشره کې گاونډي چا نه پیژندو زمنګ په معاشره کې رورولي چا نه پیژندا زمنګ په معاشره کې ټول ظلمونه او هر طرف ته تورې چیرې وي دغه سړی راغې درته ټول حقونه بیان کړ او دامیان ساتنه جاشي زم چې ګوره د دین پرې خودو ولا موږ نه وي ګوره
پدی خ مضبوط ولاړو هغه ته سره رشتی دا چې کوم پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیانې هغه یو موږ راوړي ځان سره واور وتلک هغه ښه نو جعفر دا چې تلاوت کوي او تلاوت به د کلام الله کوي دا غیب سوره خسته خونی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم او شروع کړو ته سوره مریم کاف ها یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبده زکریا الله قصه لګیدل لري درغستې ده کوم ځای درغستې ده زکریا درغستې اسی کسوال دل کی رش چې د زکریا د قصه د عیسی علیه السلام د قصې نه مخکې ولې راځي د دې جواب ما ته پته ده خبر کېږي مله زه د تو د تاسو سره نشتی او کوم دې لوي او پته دوه پته در کړی کنه به هم نشي پیدا کوله ما ته پته ده غیب پته ده ولی د یحیا د پیدایش قصه هغه د عیسی علیه السلام د پیدایش د قصې نه مخکې راځي ولی تدري اللي قد ابعدت النجعه ده محدثين يو خبرك استلاح شكل سوق بياني شكل ده حديث بلاني كتاب كبلاني كده بلاني يولاري كتاب ذكرك او نجدي كتابنا بريدي او يا دراوي بحالاتك يا علم الرجال كي قد علم نو قد ابعدت النجعه وتاب وخول اللي لاري نجدي پټشتي هغه ته او د مریم بچی وو نو خو صحیح شو دوانو بچی نو الله ولا بچی ورکړو جواب هغه ده الله د عیسی علیه السلام واقعا وروسته بیانوي مخکې د چا بیانوي د زکریا علیه السلام وایي زکریا لاس اوچت کړو دعا یې وکړه چې یا الله زه بوډا شیم زنانه مې همدسې ده الله وایي ما وله بچی ورکړو نو ستا په زړه کې څه پیدا شو تعظیم پیدا شو د الله تعجب دې وکړو چې په دې عمر کې الله غله څه ورکړو بچه ورکو نو تا ته دوی اے انسانا تعجب دیر مکو من دا دین غرر کارو نکڑی راش وورا قیسه دا عیسی علیہ السلام دیکھو لده دلخو لما زوی ورکو دیکھو بکیو کنا آغا می پیدا کرده بغیر دا پلار نا دا دید پار ترتیب دیسی خده که دا عیسی علیہ السلام قیسه مخ کیشی نبی بدا اثر نئی ورسی دی بوس کنا قرآن کی پا هر خبر کی حکمت اسی اللہ نے دو ورست کڑی قصد عیسیٰ علیہ السلام اگر پا دی ورست کی جتا تا دا ہوئی تا لیکن مثلا کہ سورت مریم دی کول او کلی دا زکریہ علیہ السلام قصہ اور اس طرح کو دو اوخ کلاری چرا اللہ سن اشنا زور تا تو انسان سبرو کے یو بلا واقع ہوا ہو رہا دا غید اللہ سب دی خواہ دا اللہ سر محبت دیرش او خط تعظیم ببیا دیر کے دا اللہ نو جعفر دن کم آیتون شروع کرو سورة مریم زکریا علیہ السلام نا قیسه شروع شوا یحیا مریم عیسیٰ علیہ السلام نا طول آیتون او نا جلل نا جاشی استر گنوخ کی روانی یو امساوس روائی چوکاوس روائی را کشو لخپل تخت نوی پا لامی دی قسمی زرب برابر پا نتاسو زیاده کرده نم کمه کرده دغه ده عیسی علیه السلام دغه ده اللہ سوی و اذا سمعو ما انزل الى الرسول
او کل چی واوری دویا قرآن چی نازل شویده پیغمبر تا ترا اعینهم تفیض من الدمع اینی بتسترگی دوی چی بیگی بدوخ کنا مما عرفو من الحق دو وجد دین جوی پی جند دوی حق يقولون ربنا ويد إربا زمنجا آمنا من إيمان رولده فاكتبنا مع الشاهدين نولك من قد حق قوائي كون كسرا ده نجاشي خبر الله ويدوي چي ووري آياتونا آغا آياتونا چي پیغمبر تنازل شوي دي بسترو كي ووخ كي راش نبی نجاشی اسلام قبول کړی دی چې کله مړ شو نو رسول صلی الله علیه وسلم مدینه کې اعلان وکړو ستاسو یو نیک عمل ضرور مړلې سب کرم رسول صلی الله علیه وسلم نجاشی مړلې نو دا کوم خچ هغه کړی د مسلمانانو سره د ایرول ولنی الله دې ولا اوچتې او بلندې درجې ورکې په جنتونو کې په هغه وخت کې والله لازم چې دی ناشنا انسان پاغ وخ کی پاغ سخت حالات کی چی کفر طول یو مسلمانان تو مسلمان یو موٹا ہو یوسو جعفر دان چی تلاوتو کو در سترگو نوخ کی روانی ویم دغا دے عیسیٰ علیہ السلام دغا دے حق دین و تمالو وکر اوسو چی دی عیسیٰیان سو نسلان سو کم دین دا اکتو بدل شوئے بیوتے ویوی اگر کسانو تے قریش وارتو وید اخپل حدیے دزن سره واپس ویسی او پخپل ملک کې اعلان وکړو چې چا په دې مسلمانانو گزارو کو لکه د چې په ما گزارو کو او که چا دوی سره ظلم زیاته وکړو موږ به تما قشن جرمانه او بدلا اخلو څنګه چې د عامو خلکو لپاره نظام دی او یهغو ته یې ووي زه یې ګرځې وي دا ستاسو ملک دی رسول صلی الله علیه وسلم دغه خیر نه کړو چې کله مړ شو اعلان یې وکړو مدینه کې ستاسو ورور مړلې نیکمله وی رسول اللہ سوکوی نجاشی مرد رسول اللہ سلم جنازہ اکڑا پا غمانی سلور تکبیرون پکیوی دعاگانی اگر پا رو وقتی مسلمان چی کل اوچت عمل کی قیمتی شی دے پا حبشک پروت رسول اللہ سلم ملی دل امنو خود دوم را قیمتی شی جنازہ اولا چا اکڑا جنازہ اولا رسول اللہ سلم اکڑا زکر دا خبر بلا یاد ساتے چی دا نا صحابی دے او نا تابعی دے دا مسئلہ مجھے گر کرو دا سرے مخدرم دے مخدرم اور مخدرم آگا چاہتا ہوئے لکی چی دے دا صحابی نے لکت دے اور دا تابعی نے برا دے دا صحابی نے کت دے پا دی چی رسول سمی لیدے لینے دے دا تابعی نے برا پا دی رے چی دا رسول سم پا زمانے کی دے نگوازی دے نے دے اسو کسا نورم دی پا تاریخ کی دی سی جا مخدمینو کراجی یو پا کی دا نجاشی دے اللہ رسول سمی ملاقات پا جنت الفردوس کیوں کی وما لنا لا نؤمن بالله او سوجد منغلر چیمان روڑو پا اللہ بانی وما جاءنا من الحق او پا غسجر غل دے منتد حقنا ونطمع ان دخلنا ربنا مع القوم صالحین او تمل منگا چی داخل بکی منغلر ربز منگا دنیکانو قومونو سرا زمانگم دقا تم دا امید دا اللہ نا واللہ دی سکی اگر کا مقابل والا زمان ندیر مخ کی تی اور کا قومون زمان ندیر مخ کی تی او کل چی دا اسون مقابلی نا کمزوی اس بکی شاہ تا پاتی شنو دمک سب دور خیر نور تطول تری زمان کے مثال ما آگئے نا اصول تری دی قوم تلے طول مخی مگو شاہ روانی و زندر کار دو مدار چی اخش اسمت انسان دے چلا پا دے لار روان دے وزان راکاگی دما شما نو باسے دوگس روزماتی ٹیم شو
خبر ما داك ولا شي سيد قوم زمننا مخكي تلاه لك سنجي الشيخ الباني رحمه الله وي ويا لا تجي كمالار تلي ده جنت تجي كمالار تلي دير وقدر ده على رسد ده وقدر دير وقدر ده دمر وقدر لاردك أنا سبحان الله شي درد زرخ بلت ربنا ده فايد ذكركم دمر وقدر لاردك چنه نیم سو وکال غسری پاگه کی نوح علیہ السلام دعوت کرے دیدو پار چلی جنت تو ورسی دم روگ دا و گران لار دا چی یونس علیہ السلام پاکی دا مئی خیٹی تا تلے دم گران روگ دا لار دا یوسف علیہ السلام پاکی سو کال بجیل کی پروتو دم رو گران روگ دا لار دا چی زکریہ و یحیاء علیہ السلام دوانا و جلیشوی دی پلار زکریا پا عربانی خلکو دو ٹکڑے کڑے دے او دا زیو پا کوپڑے کی خلکو شراب سکلی دا دمرا اگدلار دے چی عیسیٰ علیہ السلام من قسمہ قسم بہتانو لگی دلی دمرا اگدلار دے چی زمان دا پیغمبر دا قدم مبارک نبکیوین بیدلی دا غد تندے بکی زخمی شوی غزو حود پا موقع بانی رسول اللہ علیہ السلام کی سو زخمون را غلی دی تندے مبارکی زخمی شو اٹوپی اچھولے ہو دا اس پر اگا ناگی اگا اگا کڑی پکی دن نلارا اگا تندے زخمی شے ہو غاخی یو مات شے ہو او دخشن دا ننگے دا یو مخی زخمی شے ہو او بیدی سے روانو کل چی حالات دیر اوران شو او کافران را جمع شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ملگری لگڑ وڑ شو باقی که رسول صلی اللہ علیہ وسلم یوزی تا روانو نظر بچ کولو پاری او کندی تولی دا زنگونی زخمی شے ہو ذکر و دغور چی پر رسول زمانی کما سخت را غیلو انو ایدیسی و بل ورز نا را غیلی او بیا پا تائف کی دا طولی خبری سر پارا دیلار بانی چی زی جنت تا نو دا دیر اگدل آر دیر تکلیفون با تو ملاوی خود دوم را دا شیخ البانی رحم اللہ ویچی لار خو اگدل او ایزمون بیشن کمزوری انسانا و تنی شیر سیده اغا خپل خبر که ایزمون بیشن کمزوری انسانا داو تا نیشی رسیده خوی دوم را دا چی کوشش بدا کهو چی پده لار بانی ملشو رسیده خونشو خو مل با پیشو نا اللہ را نتا پوزی که چی پلانیتا خو لاری تا نیو رسیده لیمو تا چی یا اللہ رسیده لی نو روانو سپیدو ملکمو خونور پی روانو اللہ را دیده لاسو بخیده چی روانو وی نا دا سمر ناشنا خبر ازلتا کوزک چی یا اللہ سیده رسیده منگ نشو روانو منگ سپیدو مدیر کمو خوستاد الارم پر خود دی ند روانو رو پر روانو خوصو روانو اللہ دی منگل توفیق را کی دی نزمنگم دا امیدون دی انشاءاللہ چی اللہ و منگا جنت تا ننباسی و انشاءاللہ تا با دیو بل سر ملاقاتو نکو او سنگ چی اللہ سعان تعالی منگ پا دی مبارک جماعت کی وزی کری و دغشان دی اللہ منگا و دا کتون کی و وریدون کی منگ طول دی اللہ پا جنت الفردوس کی دا خپل خوک پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر یوزی کی سر دا زمان دا خرزو سر زمان دا بچو سر زمان دا مہرانو کشرانو سر زمان دا مور پلار سر دا طول مسلمانان فعثابهم اللہ بما قالو جنات بس بدلور کردوی تا اللہ پس سبب دا غیچ دوی جنتنا اللہ علم جنتنا ورکر دوی تا مساتل اللہ مولا ورکر کورو حدیث کی در ازی رسول اللہ علیہ وسلم وی اللہ وی انا عند ظن عبدی بی زمان بندی چی پا ما سنگ گمان کی دقشان و سرکو بیا اللہ وی نو بیستاسو مزیر چی سنگ گمان پا ما بانی کوئی نا بیستاسو خبال کارت گورو دوی گمانو کو امیدی ساتو چی اللہ ومگل سر اکی جنت برا کی گنا اللہ و لاقت جنت ورکو تا جی سنگ گمان که که پا اللہ دی دا گمانو که چی اللہ زب دی بیماری که پریخو دے ما او ما نروغی ندی روغی اللہ زب دی غریبی که پریخو دے ما زمان رستا نکی نبا کئی و کستا امیدی چینا اللہ ما نبری دا اللہ ما نزائی کئی چرت بدیم نزائی کئی دا فائدل تا مغیتران فاثابهم اللہ بما قالو جنات بس بدلا ورکڑا غوی تا اللہ بس سبب دا غیجا غوی ہوئی جندونا تجری من تحتی النار چی بیگی بلان دی دا غین ولی
خالدين فيها من شبه باغيك وذلك جزاء المحسنين او دابت لدى دخستام الكونكم الذي منتنسبك والذين كفروا وكذبوا بآياتنا او كسان جي كفر كرده ودروغ جني كرنلي دي آياتنا زمنگا أولئك أصحاب الجحيم هم داك سان نور والدي الله يتمنى ساتي يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم محرم وي فزان باني پاک سيزون آغا جلال کرد يالله استاسو دا پارا ولا تعتدو وزياتي مكوي دا هدنا إن الله لا يحب المعتدين يقيننا الله من نكيد زياتي كون كسرا دا دي آيات شال نزول داري چه بازو صحابة كرامو دا تقوى اختیار کړی و چې په ځان باندې غوخه او غوړی دې په ځان باندې حرام کړی ولی ځکه چې غوخه او غوړی په انسان کې څه پیدا کوي شهوت پیدا کوي نو صحابه کرام وایي چې زمونږ د شهوت نه ډیریږي او موږ دې دمه شو نو د هغې دپاره غوښه پرېښود او غوړی پرېښود هغه د الله په دین باندې سبل شان مهین خلک وو ځکه ابو هریره رضی الله عنه نور صحابه کرام داغونه دا قسم روایت نقل لی که چرت رسول سم مونگ لجازت را کرده وی نو مونگ بزان خسی کرده وی مونگ بزان دا شهوت دا ماده بلکو ختم کرده وی چرا اللہ دی بندگی تا پارغا شه خوی رسول سم مونگ تو ویچنه دا کار با نکوی دا مونگ پا دین کی نشت دوم را دا اللہ پا دین بانی هم این خلق کو وی دی سر کار نو چی شهوت کاری دا دی سر رو چی دا اللہ بندگی بسی طریقه سر رو شی حنظلة رضي الله عنه في جنيدة سكن غسيل الملائكة ملائكة چول غسل ورکره فروتنا كورنا خبهو ابو بكر صديق رضي الله عليه ملاوش سلاميوك ابو بكر صديق وطي خبه وليه وينافق حنظلة منافق حنظلة بس تبوسي مكو اغو تي تسر تخوشت انسان تسر منافق شو قورو منك رسول صلى الله عليه وسلم د جنت او د جهنم تذکره کی منګ جاړو منګ باندې سبلشن کیفیت راش او چې دی ولو خو له راشو کورته دوی سره به خاند یعنی ګور دومره په الله باندې مین خلقتی چې دې بچو سره دا گپ شپ او دا ناسته دته منافقت ښکاری زم چې کده کسانو کې چې ته یو زمنګ په دې زمانه کې چې په منګ باندې به صفات ولا یو ولا ابو بکر صدیق او ته نه د دې دلته تمونه منافق کیږي نه خبر رسول زم خو له رسول صلی اللہ علیہ وسلم حنزلہ دا کم خبر چی تک دا خوڑی روچت مقام چی دا دیر روچت مقام دے کدیسی تاسو پریشتیا ہوئے ملائک برا کجی دیتا اس رب اللہ سنمی لاو آنے خو چی آغیت نیشی رسی دے نو ساعة و ساعة گینٹا و گینٹا مطلب سشو چی دینداری بم کے اور سر بسکے دنیا بم کے پدی پوکو چی بغیر دے بچونا بغیر دے کورونا بغیر دے مزدورینا گزارم نکی ہاں دا ہوں او دا ہوں نو گو رہے ما دا خبر میں سب پر رہا سا اگر دوم رو چت مسلمان ہیں دا شہوت پر خودو تا تیارو پزان با یریدو چیزا سے ما منافق ما رسول اللہ علیہ وسلم چکل وفات کی دو دو منافقان اگر نمونہ چاہتا خوالی حذیف ابن الیمان رضی اللہ عنہ یو سو نمونہ در طول منافقان نمونہ نو بیاد ابو بکر صدیق ران زمانہ تیر عمر بن خطاب راغی وری وٹکو دے رووتو شبی امیر المومنین خزمت بی بس خزمت سناشناو انتا کی دو سوی تاثر اگر منافقان اگر نمونہ شتی کنی ویو شتی و این دانیم چی ماته نمونه و خیا خوب تا ماته نخی خو سیب دوم را تو ای زمان اون بگشتی او کنه سهم چی دا
کم مسلمانانو کم عددوی جذبه و چه ده جنت زیره تو میلاو شهر ده بیام یری گی بزن باید منافقت نم ماو چه تا ماو تا چه ده سوچ کرده چه که دیش منگ منافقانیو زمانگ ده رویا ده خلقو بمخ که یو شانده پششا بل شانده ده عبادت ده منافقانو خونه ده که نه زمانگ ده منزونه ده روجه زکاتونه بهر دیر خیسته دی دن نبکی سنیشتی ده عبادت ده منافقانو خونه ده که نه چه ده سوچ من کرده داشت اوچت انسان هم پا زن با زن بانی با یری دو زن تا با کمزوری که توی منگسره لگه با ارمخی شو منزه تا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ وی رنگ بای تک زیر شو او نبا پوی دو سوک داگه با تیلاوت بانی دا دینا با یری دو چی اللہ با دا منز قبلی و کنبا قبلی چی دا ابو بکر صدیق را دا منز قبول نشو والله لازم که با دی امت که دا چا منز قبولش چی دا اغا عمل قبول نشو کن زمان استادا بس قبولش زمان ایمان دی چی ابو بکر صدیق را اللہ نده بخلی نده او دی جنتی نشو نبی یو کسو منشی جنتی که ده چکی چی با پیغمبرانو بسی اوچت انسان اغا داده خواه اغا یریگی بزن بانی دا صفت بزن که پیدا که صحابه کرام و بزن بانی سا حرام کرد وخا غوڑی اللہوی ندی سبا نکوی پاک چی نبا بزن بانی نا حرام ہوئی دا مسلم اکسر ماسپخین درس کی تیرشی و چی دا بازو کسانو دا تقوی اغا دا اللہ دا پولو نا ووڑی نو دیسی شی حرام کی چاگه سی اغا حلالی اغا مسلم اکسر بیانا کرد و وکلو مما رزقکم اللہ او خوراک کوئی دا غینا چی در کردی دی دانسو دا اللہ حلالا طیبا حلالا و پاک واتقوا اللہ ویریگی دا لانا الَّذی انتم به مؤمنون اغا چی تاسو باغبا دیما لرن کیای لا یعاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم نرانی سی تاسو اللہ پا بی ارادی قسمون استاسو نا مسئلہ مکسا تیر شوید با کم سورت کے سورت البقرہ کی آلتا منگا پورا تفصیل کرے واوری دا قسمون و اقسام او پا ہر قسم کی سس دی آلتا تفصیل لے خودلتا اللہوی بی ارادی قسم آسیا پا خلے چیسی رائشی اللہ غیب غیب انتا سنرانی سے ولیکن یواخذکم بما عقدتم الایمان مگر رانی سی تاسو باغس چی مضبوط تڑلی تاسو قسمنا مضبوط قسمونو مانی مرانی سی اکا چی زمان دی قسمی چیزا بدا چلکم زمان دی قسمی دا بناکم پدید اللہ رانی سی فَكَفَّارَتُ بَسْ كَفَّارَ دَغِي اِطْعَامُ عَشَرَتِ مَسَاكِينَ خُرَاكُ وَرْكَوَلْ دَلَسُ مَسْكِنَانُ دِي مِنْ أَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِيكُمْ دَ دَرْمِيَانَا غَخُرَاكُ نَجِ خُرَوَيِّتَ سُوبَخْ بَلَّهَ الْبَانْدِي او کسوتم یا جامی داوی او تحریر رقبا یا زاد ولد مریدی ادری کار پا اختیار کی اختیار سا مطلب دے جی کم دیتا سائر او گر او ٹکے بکر آگلے او کسوتم او تحریر رقبا کم ستاق وقت لسو مسکنان لخوراک ورکول موڑی کا یو ٹیم خوراک سنگ خوراکوی ورکم اللہ وی منزنے خوراک ورکم سنگ جتا خپل وڑولا ورکی نو بزیاتے کیوں نبا کمے کے جامم دقشان ورکم منزنے جامم ورکم لس مسکنان وی زمان دا دی طاقت نیشت دا جامم ام نیشت او دا مریض دول خجو یا طاقت نیشت او یا نن سبا دا مسئلہ نیشتی فمن لم یجد بس سوک چی ونم امید دا فصیام ثلاثت ایام نو بد باندی روجی دی دری و رزی فصیام ثلاثت ایام دری و رزی روجی دی پر لپسی دی نا اخفل مرزی دی اخفل مرزی دی چکل اینیس خود دری و رزی روجی پی دی باقی احکام دا قسم مغالتا ووری سول بقارک
ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم دا كفارة دا قسمون استاسو كلج قسمون وكيتاسو واحفظوا أيمانكم أو حفاظت كي دخبلوا قسمون حفاظت بسنگ كي نبه ماتي بل او دب ټول لاله اول ته کوم وی چې نه به ماته دویم دوی چې ماتي کو به کفاره ورکا ته ډیر قسمونه مخره پالت دامي پازت بل یو پات شو ناجیز کړه پر قسم نه کده به کوم دنه خبل یو او سی جو بہن جی جی بہ کفارہ اور کے ہاں سب کی اسی تو وہ کار ور و انا اغه مسئلہ بہن شو سب مچارہ نہ نہ اہم مسئلہ دنی یہ رہا قسم خوری نہ بدرو ہو بہ نہ خوری اہم ہم یہ رکھڑے او جی نہ اہم قسم دی اخری اللہ و اخری قسم حفاظت او کی دا غیر اللہ بنو منا خوری یہ دا شرک او دا ټول مسلی مونږ سره مخ کې تیر شي دي كذلك يبين الله لكم آياته دغشان بيان الله تاسو د خپل احکام لعلكم تشكرون د دې د پاره چې تاسو شکر وباسي يا ايها الذين امنوا ايمان ولو مخکی اللہ مسلمانان من اکلو چی دوی حلال شیب دا زند پارا نا حرام ای واس اللہوی دا باز خو ما حرام کری دی نو دا خو پا هر حل کی حرام دی اے ایمان والو انما الخمر والمیسر یقینا شراب و جواری میسر جواری تو ہوئی والأنصاب وبندقي دبوتانو والأزلام وقسمة معلومة والبغشو سرا من قبرون دا مسئلة بيانا كده سنجا معلومة بغشو بسو لكر او چې کار وکاو غشي به ورو چلوې ک مکوا خالی خبل میو طریقه وا او سروه به واغستو بل سو کسانو بیا به بغي غشو باندې سی ولي کلي او به بدی طریقه تقسیمو لري الله دې نه منع کړ وې دا ټول کارونه سړي ریجس پلیتی دا من عمل الشیطان دا عمل دا شیطان ندی فاجتنبو نزان و ساتی دا دینا لعلکم تفلحون دا دینا پارا چی کامیاب شئی دا اغا مرحلہ دا چی دیسرا شراب سشو بلکل حرام شو دا اغا مرحلہ دا شراب مسلم انسر مخ کی تیر شیر دا جواری مسلم کسو کتا استیاء دی یاد دا کنا دا اغم تیر شیر تسوی تیر شیر بزمز دخلاش تیر شیر دا تفصیلی منگ بیانا کری دا خودل تیو سو مسئلی سو جدا چی جواری لاتری او دا قسمشی نا حرام دی پایی که دیو سو حکمتو نا جگر کوم ناشنا اولنی دا دی لاتریانو او دا دی جواریانو دلیسا پا معاشرہ کی پا قوم کی پا ملک کی پا علاقہ کی سوک مزدوریانی نہ کئی ولی مزدوریانی نہ کئی مزدوری تسو زورت یو سلی سہر لار غریب ما خام راق بلاکون اوچتی لگے دری سو روپئی روڑی سدور سو روپئی روڑی زر روپئی روڑی سہر جیو ما خام کہا دیر روپے امرو خودی محنت تے ہو گو رہا ہے نو دا محنت پر سوکو کی
نو چې یو سړی په جواریانو کې اختش او په لاټریانو کې دې به سکر کسب وکړي دا به کولنی نقصان دی. د دې دلاسه جواری منه چې دا د امت ځوانان د کار کسب نه ویستی دی. دویمه وجه دا ده چې د دې دلاسه کورونه تباه کیږي، مالدار خاندانونه چې د هغوی غریبان شوي دي، عزتمند خلک چې د هغه بې عزته شوي دي. عزتمند خلک څنګه بې عزته شوي په دې به څوک مونږ پوه کړي؟ خزم بیللې دا وګوره په داسې خبره دا مونږ ته یو څو کسان نور هم ویلي وو چې وایي مونږ کسان پیژنو هغو په جوارۍ کې آخره کې اوس نور څه نه دي پاتې شوي، مال ته ټول لاړ. چې مال ته لاړ نور هغه لیونی کېدو وایي بیا یې کوو، هغو ته یې به څه یې کوې مال دنه تللی وایي په ښځه یې کومه، او که مې دنه وبیلې دا ښځه به رانه بوزي او که مې وګټلې زما د هر څه مال را کوي. نو ته صحیح درځه هغې کې ښځه وبیلله باید ښځه هغوی په زور بو په هغې کې درې کسان وجلی شوي. الله شکر دی چې له دې قصو نه یې ساتلي وو. نو اوس داسې خبره شوه چې په ښځه باندې ته جواری کې دا کم غیرت دی. ښه ده ته ووایه و زنانه په پرده کې د اختر منزل تللی شي دی به څه وایي؟ دی به څه وایي؟ نه دا وګوره زموږ معاشره کې نشته کنه. ښځه به اوس څنګه ځي منزله؟ بیا ورته دا ورته ګورې جواری کې چې دا ښځه بیلیدي او بره کې څه خیال دی؟ شیطان ورته دا کار ښایسته کړو دومره پکې ورننویستو چې تباه او بربادې کړو. درېیم نقصان په دې کې دا دی د دښمنۍ سبب دی. مسلمانان یو بل په جنګ ورولي لکه چې ناسي دا پیسې وګټي چې کوم وګټي هغه بلته یو رایې که هغه یې نه ورکوي دا جنګړې او دا یو بل پکې وژني. څلورمه وجه چې د الله د ذکر نه به تا منع کوي، د مانځه نه به تا منع کوي. الله د ذکر نه د مانځه نه به تا منع کوي. پنځمه وخت به دې ضایع کیږي، وخت به دنه ټول لاړ شي. شپږمه تا نه به مجرم جوړوي دغه دا جواری. او اکثر چې کوم سړی جواری کوي دې دم چې د خیال کړی که نه دا کوم سړی چې جواری کوي دی مجرمي دا وایي لازم کیسونه یي دې دم چې د سوچ کړی یعنې وګورئ خوشه کې نظر وچو لکه څوک هم په نظر کې راځي او هغه جواریانې کوي ده باندې به لازم څه نه څه جرمونه یي دې جواریانو ته مجرم جوړ کړو. ښه بله مسله دا جواریانې انسان لیونی کوي او د ژوند نه خوشحالیانې ختموي. په حرامو کې خوشحالي نشتی، په حرامو کې خوشحالي نشتی، دې دلاسه به د خوشحالیانې ختمیږي. اتمه غلط اخلاق، شراب څکه چر سیګرټ په دې به دې راړې. سړی ماته وایي چې راته کوم ځای ته لاړې خبره ده دغه روانه ده جواری او ته شراب بس کې او سیګرټ بس کې دا راته زه کومه خبره چې کوم او دې تاسو اندازه ولګوي چې دا څومره رښتیا ده څومره دروغ دي. او اکثرو ملګرو ته دا تجربه ده کوم ځای کې چې جواری کېږي هلته به سیګرټ څکې کېږي، کوم ځای کې چې جواری کېږي هلته به چرسي لازم پکې چرسي نه شي، کوم ځای کې چې جواری کېږي شراب پکې څکې کېږي، کوم ځای کې جواری کېږي سندرې به وي، کوم ځای کې چې جواری کېږي د هغوی یو ناشنا موسمې جوړ کړی لیټونه ټول بني یو څو لیټونه لګېدلي او صرف به د چرسو د لوګي او د شرابو د غشي نه به اینې راینې او په هغې کې نه چې په دې کې یو سړی لوی شي او په دې کې پاتې شي په ده کې به اخلاق وي، دی به مور پلار پیژني، دی به خاندان پیژني، دی به دین پیژني. څومره کورونه د دې لاټریانو د دې دغه د لاسه د دې قمار د لاسه د دې د لاسه چې دغه تباه شوي جواری د لاسه او څومره انسانان وږي شوي دي لاسه، څومره خلکو کپړې وې کپړې به اوس نشتي، څومره کسانو زبردست کارونه وو ښه مالدار وه کارونه وغرڅې تلل
او سمره کسانو ټول لغټ نقصان سمره کسانو خپل دین خرڅ کړی د دې لپاره نو دې دومره نقصانات سره ځکه خو الله حرام کړی کنه الله ګوره دې شی نه حراموي چې په کې دې موږ ته فایده وي الله دې حرام کړي نه چې الله یې حرام کړي نو په دې کې به څه نه څه مسله وي الله یې څه نه حراموي إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم يقينا غاري شيطان شي واقيكي بمستاسكي العداوة والبغضاء في الخمر والميسر دشمني أوكنا فاسكلوا دا شراب سرا وبكولوا دا جواري سرا شيطان غاري يوسو كارون يودا چې تاسو په څه کې واچئ په دشمنی کې او په بغز کې په سکلو د شرابو سره او په جواری سره واضح ده شراب چیز کې نو څه به نشه به که نه نه پوهېږي غم خادیانې پاتې شوي تانه خادني شرابو پیسې چې میلاو نه شي اوس به څه کې غلا به کې ډاکه به کې هر طریقه چې شرابو پیسې به پیدا کړي دشمنیانې دا شو او دغه مسله خو مخکې تېره شوه د جواری ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة أو من كتاسو دا ذكر دا اللانا أو دا منزنا شيطان دا وار شراب وسكي دا اللايا دي ها شراب وسكي دا ومنزل راشي نا اغا بي شراب ونلازين شراب وسكي دا منزل سنگ راشي جواریانی چی کئی جواریانی تو نیسی دی منزول لی پاسی جواری خلا غٹ دقا دی دقا دا آمی لوگ بو بکی کریم بورت چی نیسی منزل جی کریم بورت چی نیسی چی بغیر دا جواری نی کئی پا دی موبیل کی چی را کم گیمون رو تی دا دینا منزل جی دینا نیسی پا دا اکی بلی گیای نو سلو بی دی انگریزانو دی یهودو نصارو پا منگا وکڑی والا کم عزتو کم شانو زا منگا کم مقامو وزد چی موزن حی علی الصلاة حی علی الفلا من کریم بورت ناشی کرس آغازی ستے ہوالا کرس دی ستے ہوالا عقل چیشو عقل تا دومره غټ پټ انسانی دومره غټ پټ انسانی تا او دا وی چې ما په الله ایمان راوړی دومره ستا ایمان دی چې دې کریم بورډ نه ته نشي پاسېدی دا څه ایمان شو جومات ته نشي تلی نو الله وی شیطان دقه غواړي بیا الله ناشنا سوال کوي فهل انتم موتون نو آیا تاسو منه کیدونکی الله وی دا حقیقت خو مې ته بیان کړو چې شیطان دا غواړي ستاسو دپاره به کې دا نقصان دي اوس به ترې منه شي وي عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دایت وری پجڑا شو انتہینا انتہینا یا اللہ منی بس منی یت منک چتا و من شیت نہ من بسو کی جی بیا بولو ورشو واطیع اللہ واطیع الرسول واحذروا او تاب ذلك ويد الله او تاب ذلك ويد رسول واحذروا ويريقي ويريقي دي ريتوانو دخلا فرزينا فإن توليتم نكا وقر زيدي تاسو إن الله دا أحكامنا أو دا پیغمبر خبر مونا من الله فاعلمون بوشي أنما على رسولنا البلاغ المبين چي بيشكا پا پیغمبر زمن رسول دي خكارا صرف رسول حساب کتاب رسول بیا زکوما خا دلته بل مسله رااله شراب څه شو حرام شو خو باز هغه کسان چې هغه شهیدان شي په وحود کې وغو شراب څکړي یعنی شراب مخکې څه وو حلال دي چې نور مسلمانان چې هغوی شراب څکړي اوس مسله د دوی جوړه شو چې د دغه خلکو به څه حال وي الله سبحانه وتعالی آیتونه نازل کړو کچته یو بندنه دي چې کاروش چا وکه غلا حرام نه ورست حرام شو په دې به الله نه راګيري ليس على الذين امنوا
نشتی با کسانو چی ایمان را ولده و عمل الصالحات و عمل نیک ری نیک جناح نیس گنا فی ما طعیمو باغسکی چی خوللی دیاوی چی سیسکلی سی خوللی اذا متقوا و آمنوا و عملوا الصالحات کل چیزان بچکی او ایمان لری و عمل کینک ثم اتقوا و آمنوا بیازان ساتی ده حرامون و ایمان لری ثم اتقوا و احسنوا بیازان ساتی ده شبهاتنا و احسنوا و خیست عمل کی والله يحب المحسنین او اللہ من کی ده خیست عمل کون کسرا يا أيها الذين آمنوا إيمانوا لو ليبلونكم الله بشيء من الصيد امتحان كي لا بتاسو فسشيد أخكارنا ده آيات شدينو فكما موقع نازل شهر من يسوس بريد وقبل عمر حديبية صحابه کرام و احرامون های چهولی وگر اگو تلیو ده مدینه نه پسنیت بانی عمره بکو سبحان الله او رسول الله سلام و تویلیم و ما خوب لیدلی خوب که مصری دلی عمره کو صحابه کرام و یو بلو مبارکیانی ورکر سوار لسا و کسان روانشو التسشو منشو صلح بکوشو دی کال لب عمره نکوی روان کال لب کوی او سور زیبا تیره وی دری اسلحه بنا را اوڑه گی عمر ابن خطاب رده سخو سو برا غیو یا رسول اللہ سنگا منگ مومنان دا کافران دا کم شرط دوی سر چی زمانگ تر ابن سوک مسلمان شو در اغیو منگ تا بے واپس را لیگی ستاسونا چی کافر شو منگ را اغیو منگ بے واپس ندر لیگو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ و اللہ رسول خبوی وی یا رسول اللہ تاویل نوچی عمر بکو دا خبر بتوکر وی تاویل نوچی عمر بکو وی یا ماویلو خما داویلو چی دے کال لبے کو دیس خما نیدی ویلی اخو زمان سن باق پل خبر بلانو چی منگ بسا کو عمر بکو خطا تا ماویلو چی دے کال لبے کو لا لغا ابو بکر صدیق رمسی ابو بکر تیو حالات آگوی سی چلوی تو گو رہا رسول سم چی دا فیصلہ اکڑا دا صلح دا غسل اکڑا آگو تیوی عمرہ اللہ پیغمبری کئی نو آگیا اللہ نزائی کئی اللہ بہت تیویلی نوی گو رہا رسول سم منگ تیویلی نو چی عمرہ بکو وی تا تیویلو چی دیکھا اللہ بکی بلکل دیو آگا جوابون یوش ہے آگا جی کے احرام پا حالت کی سبحان اللہ اللہ یو امتحان را وستو پا صحابہ کرام بانی اور امتحان سرے خکار بھی منع کو چی خکار با دے احرام پا حالاتو کی تاسونکوئے تنالوہ ایدیکم ورماحکم چی رسی گیا غیت استاسو لا سنو استاسو نیزی سناشنا امتحان سیرت کی رازی بعض روایتو کی چی دی خیمی نبری دا سر دیس روی سویو دا اخکار خواب شاگی گرزی دو کلا سی دیسی کڑا ویسا شیب درانی والے ہو اللہ دا امتحان ناشنائی یو شیب رتا دیر کی بیوی تیتی نیش اغسطے دی ٹیم کی دی امتحان پتہ لکی لکا اصحاب السبت یہودیان چیو پا کم ورز با مہی دیرو دا خالی پا ورز با مہی دیرو اوم دا قورزی دوی تو ہوئی چرا بتے پا ورز بتا سخکار آگا نا کوئی او پاک قورا جو تو مہی دیر منگ تیسا ہوئے زرانو تب نگوری پردوت سندری و پیلمون ادین ابدان ساتی دم را اسان شودا گونا چیزے پزیدہ اللہ را توی خطبت تیزان ساتی او دا دی پا منز کیزان ساتل دا غٹی ماند دا صحابہ کرامو دا خیمین بہر خوشا کی خکار گرزی او پا دی کی دا اخکار نکول دا ایمان دے یا اللہ ولی دا امتحان را ولی لِيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ
يخافه بالغيب ددي دپارا چخکار کی اللہ غسوک چیری گی داغن پپٹا فمن اعتدا بعد ذلك نو چاچی جاتے اوکو رستو ددینا فلہو عذاب علیم نو داغ دپارا دردناک عذاب دے استدین بعد اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر بیانی چی کچا چرتا دا احرام پا حالاتو کی دا خکار تیوشو نو دے بسکی کتا اس تیار دی نو تیرشیوی درس کے منگا پا مخکینی درسونو کے منگ دا مسئلہ بیان کردی دا چی دا احرام پا حالات کی یا فیدیت العذائی فیدیت العذائی مسئلہ منگ بیان کردی وا یا دم احصاری چی تا دا عمر و حج نبن کردی شوی دا طول مسئلہ تیرشی خدا مسئلہ پاتی وا متاسویلو میں دا دی دا مسئلہ روان دا خکار دا چی دا احرام پا حالات کے ال تخکارو کی پا مکہ کی نو دا غیب سی اللہ دا غیب جزا بینی یا ایوہ الذین آمنو ایمان والو لا تقتلوا الصید و انتم حرم موجن اخکار چی تاسو پا احرام کی اغ محرمات ہمیشہ محرمات تھی کم ذکر شنیش دی احرام کی اخکار کو ہمیشہ رب اللہ حرام او دے تا زخو دے شراب جواری بوتان و بندگی قسمت مالی مول بغشو دا ہمیشہ حرام تھی وسوی راشا وورا آغا کارونا چی باز وقاتو کی حلال لی لکا خکار ناکو حلال خو بازو کسی دی حرام دی دوسرے دی حرام پا حلال کی دی خکار در پار حرام دی خواہ کدی پا حرام کی دیو کدی حرام نبہر دے گو رہے دا مسئلہ مکمخ کی بیانہ کرن او پا حرام کی مخکار حرام دے اگر کہ انسان دے احرام پا حالات کی نہیں خکوشو تی ومن قتله منکم متعمدا او چاچی ہو جلو اخکار ستاسونا قصدا دینا مسئلہ ثابت شوا چی پا حیر سرا سنشتی پا جہل سرا انشاءاللہ سنشتی خود اخکار دو چی اخکار دو چی یو زنگلی زناور در اغا خکار دی خانو سبکی فجزاء مثل ما قتل من النعم نو پا دبان دی بدل دا پشان دا غی چی دو جل دی دسارون نو پا دبان دی دا حیوان مطابق بل حیوان اغست دی او اغا با کعبیت لیگی لکا چی او سڑی دی بیزی او جل سحرائی چیلے ملکو داغی پا شان با بل چیلے یا اوسی یا سچے وجل ابوال او دادی معلومات پا دو کسان کی چاہو با انصاف داری او دادی نبا پا خپل خوراک نکے حرم تبے لے گی نا اللہ سوی فجزاو مثل ما قتل من النعم داغی پا شان بل ساروے بو گوری یحکم بی ذو عدل منکم فی سلب کی پا دی سرد و انصاف والستا سنا چاو دا داغی پشان دے حدیم بالغ الكعب حدی بی رسیدن کی کعبیتا زن لتی نیشی خوڑے کن جرم کرے دا مسئلہ مخ کی بیانے کرے وا در سنے کتاب سیدی سورہ بقرہ کی چی دا ساروی علی الول پا دو قسم دے یو اغیط و لکی گی دا شکر دا پارا دا شکر دا پارا کم زکال علی تا حج تمتو کی حج قیران کی اختر کی دا قربانی دا سر پارا دا تا شکر دا کچ یا اللہ ستا شکر دا جتا مال توفیق را کو چی حج و عمرز یو زیکم نو چی دا شکر دا پارا دیا لرکڑے نو پخپل تیم خوڑیشی غریبانو اللہ مورک خو یو آغا دم دے او آغا ساروی تا لالے
چستانه کوتاهی شوی دا غیر پارا لاله نو کوتاهی دا نوشو جرمانه دا اس پا جرمانه کی پخپلم خوری جرمانه نسو پخپل خوری نیش دی نبتا نخوری دا بتلیگی حرم تا کم زیکو او کفارت طعام مساکین یا بکفاری خوراک د مسکینانو یعنی کچا یو حیوان ملکو او داغی بجن بل حیوانو تم ملاو لشو بلکی دا کارونا پا اختیار دیده چی کم کئی دتا آسان دیده خو منگا سیدی سو ویو کدتا بل ملاو نشو داغی پشن اراده وچ داغی پشن علم ورکوم خو ملاو نشو نو داغی قیمت باولا گئی بیا پاگی بانی غنم بل سا خوراک چی دا علاقی دا ملک خوراکی اگر با واقلی او هر یو مسکین تبا پاو باندی یو کیلو ورکی یا یو نیم کیلو یو کیلو با خوشا یو نیم با منسکی نو پا دی طریقه سر با مسکینانو بانی خوراک تقسیم که با دی ورسی ریتا سو سنگا سنگ ما پوک دا سروی چی بیدانی شد دا حقی قیمت با یک قیمت مثال که مگو پینجه سو ریاله شو پا دی پینجه سو بانی خوراک وانا وز دا خوراک طول پاو باندی یو کیلو سد پاس سد کم دومر دومر دین خوراک جوڑک او بیاد دا بروالی چی سمر غریبانانو بانی رسی که داغی نه شل غریبانان جوڑی که داغی نه سل جوڑی که داغی نه پنزوز جوڑی دا با باغوی بانی تقسیم که او عدل ذالک صیاما یا برابر دا دی روجی نیول دی یو سلوی نا بل اختیار وی روجی و نیس خان روجی بسنگ مالو سنگ منی سم نداغی طریقه بیا دادا تا دا ساروی ریٹ و لگاو کنا پینزه سوا پینزه سوا چی تا ریال رواغستو پا غیر خوراک واغستو مثال اسی وایو چی خوراک شو دا شلو کسان رسو دا شلو کسان روجی بسو نیسی شل روجی بنیسی پا دیو سوری سی دا سو دا مسئلہ دا دی چی کل یو سلے خکارو کی پا حرم کی احرام پا حالاتو کی لیذوق وبال امری دا دا دی دا پارا چی وسکی دا خپل کار سزا بیده با دیکنه بیده بی کرده دا احرام او بیده بی کرده دا سر دا حرم اللہ پریج را سزا او سکی عف اللہ عما سلف ما فکر دا اللہ دا غین جمخ کے زشوی دی اخبر ختمہ ومن عاد او سوک چی روا پشو بیار آگے دا اخکار مار کئی او دیتا حلال وی فینتقیم اللہ من نو بدل بواخلی اللہ دا غنا واللہ عزیز ذو انتقام او اللہ غالبا بدل غستن کے دے احل لکم صید البحر حلال کرے شوی دیستا سو دا پار اخکار دا دریاب دریاب اخکار پا کی گنے کی دریابی کی گنے چی کم منے دا کم یو اخکار دے دا غوچ اخکار دے وطعامو او خوراک داغی متاعا لکم دا پار دا فائدی استاسو ولی سیار او دا قافلی والو دا پار حدیثی کی سوی وی حلال دا استاسو دا پار سید البحر خکار دا دریاب او خوراک دا دریاب یہ دونوں کی سفر خشتی آقا شی سمندر پخپل رایوشی بارتا خوراک او خکار یو سیز رایوشی بارتا دغی فرق تی چی طعام دا دریاب آغا دے چی دریاب و جلی او خکار دا دریاب کمی ہو دے چی آغا جوان دے تا و جلی دے نو دا دی کی فرق شو و حرم علیکم صید البر او حرام کرے شو دے بتا سبان دے خکار دا وچی ما دمتم حرما ترسو پوری چیئی تاسو پہ حرام کی واتقو اللہ ویری گئی دلانا
الذي إليه تحشرون أغزاته چخاص غت بواپس کی گئی نشتا خبر اللہ اکڑوئے رہ گئی دا اللہ نا کم اللہ نا وہ اچھے وہ تواپس ہو درے گئی تا سٹول حدیث اللہ سبستہ پسلے کی یہ رہ پیداشی دا اللہ حدیث اللہ زمین دا درس اختتام تا ہو رسیدو او طولو تا یو قیمتی نصیحت یو سومنٹ او غدہ منگنن پا لسم رمضان کیو او لسم روجہ دا او واللہ العظیم کا پوشیو یو چی دا لس روجہ سنگ تیری شوی دی اس پتہ نا لگی دا خصوصا چی کل دا سڑی تعلق پا کی دا دین سرشی او دا درسونو سرشی دا تخبیہ بلکل پتہ نا لگی درے میں اسا لارا درے ملالا و درے ما دیر ادا الثلث والثلث کثیر سعد رضی اللہ عنہ بیمار شیو رسول سمی خوالت لے و یا رسول اللہ ردخکاری جی مرم وسیعت کو موسیعت رسول سمی طول مال موسیعت کو ککینو پسو کی وسیعتو کا پا دریم اکیو که سعدہ الثلث والثلث کثیر دریم ایسا دیر ہے نا دریم الالا و دریم ایسا دا دریم دیر ہے دری قسم خلق تھی یو آغا چی پا ترقی روان دی اگو تا منگوی مبارک شئی اس تا سوالات دیر خید اوزی او زی مخی تر اخپل سفر مکٹ کوئی دا دا طول نوچت مسلمان انت اول ورزین دا غوی جذبہ نن دیر دا نن دا غوی روجہ خیست دا دا ولنی روجینا نن دا غوی عبادت دیر دی دا ولنی روجینا منگو توائی جو بھائی ستاو خبر جدا دا ومنہم سابقم بالخیرات دوی ماغ دے وی چیب حالات کلخ کلبت نمانگ دیتو جتن پا خطر کے دار چیزان راتین کا شلو رزی دی چی بیا پا کتا نسا کمزوری کوتا ہی ونش دا طولو نا کمزوری او دا دیر دی اغد دادے چی داغا حالات بدتر شو نن چی دا غی کم روجه دا دین دا اولنی ورزی روجه دی رمزدارا بیا پسی اغی دویم ورزی اغی گزاره کولا بیا دریم نن دی درجی تر ورسید چی منزول کمزوری شو روجه کمزوری شو علماء دا مسئله لکی و بیانی چی دا عمل دا قبل دو یو نخ دادا چی پا عمل پسی با عمل که او چی کل پا عمل پسی عمل نکی دو نو بزان ویرے اخکاری دیسی چا اللہ ستا دا روجن دا قبول کرے نما طول رونو خویندو تا او طول تا دا نصیحت تا چن اللہ بندگانو لس ورزی تیری شو لس معمولی خبر ندا واللہ لزیو کداد لس ورزی بیستا جون کی رائش دا کابی پا رب دا قسم خورم دا لس ورزی ستا پا جون کی چرت نیشی رات لے چی صدی کری دی اغدی کری دی یہ سڑھوی ماسک کری پہ اللہ سورزو کی خانے دی عدد تا جی کم گناہوں نے کری تا جی سکری احصاہ اللہ و نسو اللہ غمی مکو ما شمار کری کہ تایر کری ما تا یاد دی غستا گناہوں نے غرص ما حساب کری نکہ دی اللہ سورزو کی سکو تایی شوی واس موقشتی شل ورزی بیام کافی دی خو گرے دستر کی درب پاندازے کی یو سور زباد گورا پین لسم روجہ بھئی او بیا گورا شلمہ او بیا گورا آخری لسو کی چورننو زراغی خو بلکل بیا پتنن یادو مزر تیریش او بیا اعلانو شو اختر دے خوشحالیانی دا اختر غٹ اختر پا کم راگے تیلیپون راگے ایک دم دیر ٹیم کی پلانے سوئی حالو سلام علیکم سلام ہاں سی چلے اگر پلانے آو سی چلے مر شویا روئے در تیرشی روزی کی جمعی سر ہویا واغم مرشو
نو خدای چې دی روجی کې مانه سه کمې شي روان روجی له بز برابرې ما خو غیر روان دې پاتې نشو نو اوس کې تاسو نه سه کمې شوی هغه شوی دې توبو بسی در روان روجی مزیداری تیری کې بدی کې عبادتونه ډیرو کې الله سبحانه وتعالى مولا توفیق راکې الله سبحانه وتعالى زمونږ دا تیر شوی روجی ټول قبول کړي او راتلونکو دې الله سبحانه وتعالى مولا توفیق راکې چې بدی سي طریقې ونیسو په کوم طریقې چې رب العالمین غواړي الله دې زمونږ تراوی زمونږ تهجد زمونږ روجی زمونږ دعاګانې زمونږ تلاوتونه زمونږ اسکار زمونږ درسونه الله دې ټول قبول کړي او الله سبحانه وتعالى ټول خپل ځان لپاره خالص وګرځي او الله سبحانه وتعالى دې پر روان جون کې موږ له مزید توفیق راکړي خډیر توفیق د الله موږ راکړي د عبادتو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Thank you.